بسم الله الرحمن الرحیم. د کندهار د ګوګل ډیولپرز ټولنې درنو لیدونکو سلامونه او نیکی هیلې مې قبول کړئ. خدای دې وکړي چې تېره ورځ او شپه مو په خیر تېره کړې، نن سهار مو په خیر شروع کړی. نن د ورځې یو ځل بیا زموږ د ټولنې د سټوډیو څخه لایف ستاسو سره یو ځای کېږو. نن به پر ډیرو مهمو موضوعاتو باندې ستاسو سره بحث وکړو. خدای دې وکړي چې زموږ د نننۍ ورځې پروګرام څخه تاسې پوره ګټه پورته کړئ او په جریان کې به موږ د ډیرو درنو ویناوالو د ویناو څخه برخمن شو. زه نن غواړم چې د اجنډا سره مطابق ستاسو سره اجنډا شریکه کړم چې موږ به پر کوم موضوعات باندې بحث کوو. دغه څخه وروسته به زموږ درنو ویناوالو ته بلنه ورکوو چې راسي خپل موضوعات ستاسو سره شریک کړي. د اجنډا سره مطابق موږ نن لومړنۍ موضوع چې ده هغه introduction to deep learning دی چې زموږ یوه ډیره تکړه خور سیده رسولي به راځي. هغه تاسو ته د ډیپ لرنینګ په باره کې معلومات درکړي. ستاسو سره به عملاً مخامخ خبرې کوي. که چیرې د چا سره کومه پوښتنه په دې موضوع کې را پیدا کیږي هغه به هم د دې سره مطرح کوو او ستاسو پوښتنو ته به جوابونه وایي. ډیپ لرنینګ لکه مخکې چې موږ تاسې ویلي وو چې د ارټیفیشل انټلیجنس یو مهمه موضوع ده په کمپیوټر ساینس کې، په ټکنالوژي کې. د هغو د یو فرعي ټاپک څخه چې بیا موږ ویل چې ماشین لرنینګ دی، د ماشین لرنینګ د یو فرعي ټاپک څخه بیا خپله ډیپ لرنینګ دی. نو زه تفصیل ته نه ځم، سیده رسولي به په دې باندې بحث وکړي. د هغه څخه وروسته بیا موږ introduction to natural language processing لرو چې هغه کې به زموږ ډېر دروند استاد د کندهار پوهنتون د کمپیوټر ساینس پوهنځي استاد او زما همکار ښاغلی نور احمد نوري به تاسو ته بحث وکړي په دې موضوع باندې او تاسو ته به پوره معلومات درکړي چې نیچرل لانګویج پروسسینګ څنګه دی، موږ څنګه کولی شو چې په خپله ژبه باندې په اواز باندې په ټکسټ باندې په لیکنه باندې یو ماشین پوه کړو. نو دا د نوري صاحب د ډیرو مهمو موضوعات څخه دی. زما هیله دا ده چې تاسې ټول په دې کې برخه راسره واخلئ، عملاً پوښتنې وکړئ، خپل نظرونه راسره شریک کړئ. د نوري صاحب د بحث څخه وروسته زموږ د نن ورځې آخري موضوع چې د ډیجیټل ایمیج پروسسینګ دی چې موږ یو ډیجیټل ایمیج یو تصویر چې موږ تاسې په کمپیوټر کې لرو هغه څنګه کمپیوټر ته داخليږي، څنګه په کمپیوټر کې پر هغه باندې عملي اجرا کولی شو، څنګه یې موږ لیدلی شو، د هغه څخه څنګه مهم معلومات راخیستلی شو. دا هم یوه ډیره مهمه موضوع ده په ماشین لرنینګ کې. نو راځو به یو په دې کې به موږ سره ښاغلی نصیر احمد رحیمي چې زموږ تاسې په کندهار ښار کې یو د ډېر تکړه سافټویر ډیولپرانو څخه دی. دی هم بیکګراوند به بیا دی په خپله ووایي. لکه پرون چې موږ تاسې یوکسل د ترکیې سره درلودی، د داسې یو بیکګراوند سره راغلی چې کمپیوټر ساینس خپله نه ویلي خو کمپیوټر ساینس راغلی و. ولې رحیمي صاحب چې دی په دې بخش کې ډېر کار کړی دی، ډېر څه ویلي دي او ډېره ښه تجربه لري. نو دا به زموږ تاسې سره شریکه کړي. زه یو یادونه بیا هم کوم چې دغه خبرونه دا پروګرام چې تاسې وینئ دا موږ د کندهار د ګوګل ډیولپرز ټولنې د یوې بلې مهمې برخې پروګرام دی چې موږ د ښځو د نړیوالې ورځې په مناسبت باندې جوړ کړی دی چې دا په کندهار کې لومړی ځل دی چې موږ دغه ورځ د یو ډېرې علمي پروګرام سره په مخ باندې بیایو او په دې کې زموږ تاسې خوندې چې هغه ډېر رول لري او موږ غواړو چې دې تشویق کړو چې راسي په ټکنالوژي کې برخه واخلي، هغه یې زده کړي او د خپلې ټولنې لپاره خدمت وکړي. نو دا ایونټ یو ډېر مهم ایونټ دی زموږ د ایونټو څخه. نو لکه مخکې چې ما یادونه وکړله سیده رسولي د خپل پریزنټیشن لپاره آماده ده، مخکې د ډېر مخکې څخه زموږ سره یو ځای سوې ده، په سټوډیو کې راسره ده. که څه هم دا په کور کې ناسته ده، د زما پیغام دی ټول ته بیا هم چې ټکنالوژي اوس موږ ته دا زمینه برابره کړې ده چې د هر ځای څخه
وکولای سو یو ځای سو او خپل اجنډا چې دا یو ځای په مخ باندې یوسو. نو سیده رسولي که څه هم په کور کې ناسته ده خو زموږ سره سټوډیو کې یو ځای ده د لري ځای څخه. نو راځو دې ته دا خپل ځان معرفي کی او بیا به د دې پریزنټیشن هم راواخو. سیده رسولي شرغلاس زموږ دغه ایونت ډیره مننه کوو چې تاسو زحمت ایستلی دي او زموږ سره مو په دې ایونت کې برخه واخیستله. غواړي چې هغه څه چې تاسو لري هغه زموږ سره شریک کړئ. مهرباني. سیدې زما آواز اوري؟ بله هو استاد، ستاسې آواز اورم. In the name of Allah, welcome to Women Tech Makers online event powered by Google Developers Group Kandahar. This is Saeeda Rasouly, recent third-year student of Computer Science faculty and a software developer at CodeRage. In today's event, I would like to talk about deep learning, which is the most interesting and hot topics in machine learning. Some of you may be already familiar with image recognition, that how does image recognition work. Here we have picked some pictures of dogs and cats. So we are training our machine or application whether the given image is a dog or a cat. We are training our machine to recognize the picture of a dog and a cat. So how does it work? The way it works is that it uses artificial neural networks, and it is trained with some known data or some known images, and during the training it is told whether the given image is a dog or a cat. And when we are submitting new images, it recognizes based on the features, and it recognizes that identified that the given picture is a dog or a cat. So now you will have a question that how does artificial neural network recognize the image? How does it recognize that the given image is a dog or a cat? So the way it does is that you provide some training data or some images, like I have given the images of dogs and cats. So the way it works is that it extracts some features in a dog. It extracts the features. For example, the features like the dog's eye, the dog's ear, how it sits, how it poses, the color, these features which makes a dog a dog. So based on these features, the artificial neural network understands and identifies the picture, that the given picture is a dog or a cat. So this is a quick identification of deep learning, that what deep learning is. So in today's event, I will talk about this issue, or our agenda looks something like this. What is deep learning? Why do we need deep learning? Application of deep learning. What is neural network? What is the difference between machine learning and deep learning platforms, and which knowledge necessary for learning a deep learning. And at the last, we will have a demo which will show you that how does image recognition work, how does neural network work, and how these all things happen. So let's start. Deep learning is a subfield of machine learning. And at this diagram, it is really briefly described what deep learning is. At a very high level, at the top, we have artificial intelligence. Artificial intelligence is more like a concept, a technological concept, rather than a technology. It is the ability which enables the machine to mimic or imitate the human behavior. It is giving the ability to a machine to imitate the human intelligent behaviors. And at the heart, we have machine learning, which is a very broader issue and a very broader technology. It is the ability that enables machines to improve from experiences. And we have deep learning. Deep learning is a subset of machine learning, and it is the ability which and it gives the ability to a machine to imitate. It is a subset of machine learning, and it is dependent to machine learning, and it uses neural networks. And what the major difference between machine learning and deep learning is that the deep learning is more that deep learning it is used for handling large amount of data, and it uses complex operations in order to train a model. Now, why do we need deep learning?
Why do we need deep learning? There are four importance of deep learning. The first one is process huge amount of data. The machine learning algorithms can only handle huge amount of structured data, but deep learning algorithms can handle very huge amount of structured and unstructured data. And the second more importance is perform complex operations. The machine learning algorithms cannot perform complex operations, but deep learning, in order to do that, we need to use deep learning algorithms to perform complex operations. And the one of the third best importance of deep learning is that achieving the best performance. In order to achieve best performance in an operation, we need to use deep learning. So when the amount of data increases, the machine learning algorithms, the performance of it decreases. So for achieving the best performance, we need to use deep learning algorithms. And the other importance of deep learning is feature extraction. The feature extraction part is that machine learning algorithms extract patterns on labeled or sample data, but in deep learning, it takes large amount of data, analyzing it, and extract the features and identify the similar objects which make it similar to the input. So these are the four important points, four important need of deep learning, which aces the work. Some application of deep learning. One of the major area that deep learning is applied, that is in healthcare system. In healthcare system, oncology or cancerous disease, the deep learning algorithms can work better for detecting cancerous disease, and it makes the process very faster, and you don't have to wait for a specialist to determine whether the patient has a cancer or not. So for cancer detection, a deep learning algorithm really aces the work. The other major area of usage of deep learning is robot navigation. Deep learning algorithms are used in order to train a robot to do intelligent human tasks. So this is also the usage of deep learning. And the other usage of deep learning is autonomous driving cars. Autonomous driving cars, they are the self-driving cars which distinguishes between the types, objects, road signs. Without human involvement, without human intervention, it drives its own self. So here the deep learning algorithms are used. The other application of machine learning is machine translation. Machine translation, or simply we can give an example like Google Translate. You're giving a word, a phrase, or a sentence, and it is translated into another language, preferred language which you want. So here the deep learning algorithms are used, not that how does it translate the text from one language into another language. So one of the usage of deep learning is machine translation. And the other major area of deep learning which is applied, that is the colorization of images. The transformation of color from grayscale into color and from color to the grayscale. In this picture, you can see that the grayscale image is changed or transformed into color, and the color into grayscale or black and white. So here also the deep learning algorithms are used in order to transform the color from one to the other. Now coming to the neural network. What are neural network? Neural network is the secret of deep learning. Deep learning consists of neural. And if we see deep learning is functioning or based on a human brain, as you see that in human brain, there are billions of neurons, very small neurons, and each does a specific task, a specific function in our body. So let's understand that how does a biological neural network look like. In this diagram, you can see a picture of biological neuron. It consists of four parts: dendrite, cell nucleus, axon, and synapse. It consists of these four parts, and this is how a biological neural network works. It's sending signals from one part to the another, and it does a specific task.
Now let's see that how does artificial neural network look like. This is an image of artificial neural network. This is how an artificial neural network look like. It consists of three layers. The input layer, what we are input and what we input, that is the input layer. And in hidden layer, there are neurons which working on different features, extracting the features, and then giving us the output. So it consists of three layers: the input, the hidden layer, and the output layer. An input layer, we are giving something as input. For example, I am giving an image as input. Then in hidden layer, it extracting the features which makes the picture a picture. For example, a dog image. So here in this part, in hidden layer, the neurons are working on that to extract the features which makes a dog a dog. And then at the output, it shows, or it says that whether the given image is a dog or not based on the features that extracted. So this is the image or diagram of how does artificial neural network look like. And these are the weights. It has weights and then activation function, and based on that it decide whether the given is, whether it is true or false. It is the decision making process. And also is it's also looking like a biological neuron. So here we can call inputs as the dendrite of biological neuron, and we can call the nodes, these specific nodes, as the cell nucleus, and the weights as a synapse, and what we take or get from output as output, it's called like axon. So it's simply working like a biological neuron. What are the difference between machine learning and deep learning? As I said, that machine learning and deep learning, they are both dependent to each other, and deep learning is more developed or more progressive part of machine learning, which uses neural networks. So let's see what's the difference between machine learning and deep learning. In this picture, in this diagram, you can see that the quick difference between machine learning and deep learning. And first picture, the machine learning algorithms, like we give a car as input, and the feature extraction is done by a human, and then the classification process, and then the output shown to us, it decide whether it's a car or not a car. So but in deep learning, the human involvement in the process is reduced. Mean there is no human involvement in the process. Here see, we input a car, the feature extraction and classification is done in one process, and then the output is shown to us that it's a car or not. So one of the major reason or difference between machine learning and deep learning is that deep learning reduces the human involvement in a process. At the first picture, you saw that the feature extraction is done by a human, but at the second picture, you saw that feature extraction and classification, they both are done in one process, and then the decision-making process happens that whether it is a car or not a car. Hope you understood what I said. What are some deep learning platforms? If you want to apply deep learning, or you're so interested in it, and if you have knowledge on deep learning, so you can use these platforms in order to apply deep learning. Keras, TensorFlow, Caffe, PyTorch, they are the platforms that in which you can apply deep learning. So if you are capable of learning deep learning, so go ahead with these platforms. You have a question that what prior knowledge necessary for learning deep learning. So in order to learn deep learning, you should have understanding to these topics: linear algebra, calculus, probability, statistics. You should have programming language like Python, Java, or similar languages which are used for machine learning. And also you should have concept of optimization theory. If you have these knowledge, so go ahead, you can learn deep learning. And yeah, can I learn deep learning without having the knowledge to machine learning? Of course not.
if you want to learn deep learning, you should have understanding to machine learning, because deep learning and machine learning, they both are dependent to each other. So for learning deep learning, you should have concept to AI and then machine learning and deep learning, and you should have these knowledge as well. At last, there is a saying that Chris Bishop, scientist and lab director at Microsoft Research, he says that the basis of machine learning is deep neural networks. So from this quotation, you understood that the base of machine learning is the deep neural network or deep learning algorithms. Thanks for your attention, and at the last I will show you a demo that how does image recognition work and how does neural network work, how does the hidden layers work. So we will work with these things. If you have any question, so you can give me in comment section and then I will answer it. سیدې موږ ستاسې سکرین د لاسه ورکړي، سکرین شیرینګ مو بند شو، که چیرې وکولی شئ خپل سکرین د سر څخه شیر کړئ. ډېره مننه. موږ ستاسو سکرین لرو سیدې، کولی شئ چې تاسې هغه څه تشریح کړئ چې په سکرین باندې ښه یاست. او بلې هو اوس ما سکرین معلومیږي تاسو ته؟ بلې ستاسو سکرین اوس معلومیږي. اوکې. Sure. No, so we have a website by the name of Teachable Machine. In this, you can understand that how does image recognition work. So here we can choose image project, audio project, or post project. So I will choose an image project that we will work on an image that how does it recognize, how we are training the model, and how does it shows or decide whether the given image is a dog or a cat. So here we have classes. So we will name one class as a cat. For example, I'm giving the samples of a cat pics. So here I will upload some pictures of cat. I already have the images of cats, so I will upload that. I have two samples of cat images. This is the one class, and the other class should be a dog. For example, I'm giving a dog image. I will upload the images. So here
here you see that I have two samples of cat pics, different cat pics. I even have more samples, but for example, I just took two samples, and also I have dog pics. So now I am training the model, mean the data, the sample is ready, the inputs are ready, and now I am training the model. It will take some time. It is training the model. Yeah, the training is done. And now I am uploading a picture of dog, similar samples which I given to the machine. So I will upload one image from file. I will upload the picture of a cat. And here you see when I upload the picture of cat, you see there are two outputs. One is the cat, the other is for the dog, and the cat percentage has got 100 because it's a cat pic, and I given the sample of a cat and then extracted the features that which makes a cat. So and now an output, it decided that it is a cat. And if I upload something similar, other pic which I have not given a sample, for example, I'm giving a picture of a rabbit. I'm giving the picture of a rabbit. And here you see that it is 99% a dog because I have not given a sample of rabbit. And the rabbit is almost looking like it's white colored, the ears, the eyes, and there it's almost similar to the dog. So that's why I have not given the sample of rabbit. So it showed that it is a dog. So if I submit the pictures of a dog and cat, and it will recognize based on the features that the given picture is a dog or a cat. So this was that how image recognition work. And now coming to the neural network, that how does neurons are working on different features and how it identifies the output. Hope you can see my screen that I shared. بلې سیدې سکرین دې معلومیږي. Okay. So this is how neural network work. This is also another application by the name of neural network playground. Here we have the data. I can input any kind of data. For example, I will choose this shape for the data, and here you can see the output, that how does it look like. And in feature part, you can select different features. I will add these features, and here you see hidden layers. And hidden layers different, we can add neurons as much as we want to work, and based on the neurons it will work on some features and will show us the output. So I activated these neurons, and these neurons will work on the given image. Now I will play the playground, and in input part you can see that how different neurons are working on it. See, the orange color is going to the orange part, and the blue part is going to the blue part. And you see that in this part the neurons are activating that we use the dark colors. The dark colors mean that it is activating these neurons and then working on the output. And this is how it works. The neurons are working on a feature, extracting the features and shows and decide whether the given image, sound, causes
anything which you want, any kind of data which you enter or give as input, so it will show you the output in this way. Neurons are working something like this, and here you can see that it's almost like biological neuron, a human neuron, how it works. So that was my presentation. Hope you liked it, and thanks for watching. I hope there was some problems, as it is internet online. There are some problems while we are giving online presentation. So sorry for that. Hope you like it. And thanks for watching. In case you have any question, you can leave it in comment section and I will answer it directly. ډیره مننه سیدې، ډیره مننه. ډیر معلوماتي پریزنټیشن او موږ ډیر څه زده کړل، چې زموږ لیدونکو هم ډیر څه زده کړي. زه فکر کوم چې اوس موږ په دې پوه شولو چې څنګه کولی شو یو ډیر ځیرک ماشین ټرین کو او هغه ته ډیټا ورکو، او هغه اوس موږ کولی شو چې د سپي او د پشي ترمنځ توپیر وکړي زموږ ماشینونه. دا ډیر یو په زړه پورې پریزنټیشن و. ډیره زیاته مننه ستاسې د کوشش څخه چې تاسې امادګي نیولې وه. ډیر په زړه پورې هغه ټول چې تاسې پیدا کړي وو هغه ډیر زموږ لپاره په زړه پورې وه، چې په واقعیت کې موږ ته ریل وښوله چې څنګه یو ماشین ټرینېدلی شي. نو زه راځم لیدونکو ته، که چېرې څوک کوم سوال لري په ډیپ لرنینګ باندې، نو مهرباني په کمنټ کې خپل سوال ته ولیکئ، موږ به د سیدې خور سره شریک کړو. ښه، نو فکر کوم چې د اوس لپاره کوم سوال نشته. زه پوهېږم چې دا ټاپکونه به ځینې زموږ لپاره ډېر نوي خو ډېر په زړه پورې هم دي، او دا زموږ لپاره یوه لاره راته ښیي چې موږ څنګه کولی شو پر دغه ټاپکو باندې فکر وکړو، څنګه کولی شو چې هغه د کمپیوټر ساینس علم چې اوس په زموږ په ژوند کې استعمالیږي په عملي توګه باندې دغه څخه څنګه استفاده وکړو، څنګه په خپل ټولنه کې د ځینو ستونزو لپاره حل را پیدا کړو. تاسو پوهېږئ، اوس زه یو مثال درته وایم چې په افغانستان خصوصا کندهار یو زراعتي ولایت دی. زموږ بزګران که چېرې تاسې وګورئ خورا ډېر زیات مشکلات لري د دغه خپلو کښتونو سره، همیشه په مختلفو مریضیو باندې اخته وي. نو تاسې وګورئ د سیدې دغه ډیمو چې دی ورکوي، دا به څونه ګټور وي. که چېرې موږ په موبایل کې یو اپلیکیشن جوړ کړو او د یو بزګر په لاس باندې ورکړو، هغه فقط په خپل باغ کې د خپلو هغه نباتات چې دی لري د هغو څخه عکس واخلي او هغه ته سمدستي لار ورته وښیي چې ستا د په باغ کې دغه عکس چې تاسې اخیستی دی د دغه بوټي دغه نوع مرض دی او دغه رقم دوا ته ورته راپیدا کولی شي. نو دا به څونه ګټور یو شی او دا به څونه یو ځیرک شی، څونه به یو غټ تغیر راولي. تاسې اوس وګورئ، ولاړ شئ زموږ تاسې ولسوالۍ ته ارغنده، پنجوایي او نور ولسوالۍ ته ولاړ شئ، بزګران همیشه چې تاسې ورسئ د کال په دغه موسم کې دی د مختلفو مریضانو سره دغه هغه نباتات چې هغه اخته وي. ولې موږ تر اوسه پورې داسې تشخیص نه لرو. ما دا پرون پر دغه ډیپ لرنینګ باندې یو دغسې یو یوز کیس په افریقا کې دی استعمال کړی و. په افریقا کې یو رقم بوټي دي چې دی خپل خوراک ځینې برابري. فکر کوم دا په یو ویب سایټ کې دی د کړی و چې په یو آفلاین موبایل اپلیکیشن یې ورته جوړ کړی، هیڅ انټرنیټ ته هم ضرورت نه درلودی. دغسې یو الګوریتم یې ټرین کړی و او په هغه موبایل کې هغه اپلیکیشن د دغه نباتات څخه به یو ښځه چې هیڅ په لیکلو ویلو به یې نه پوهېدله، هغې به عکس ځینې واخیستي، فقط به په وایس کې به ورته ویلی چې دا ستا دغه بوټي چې دی دغه رقم یو مشکل لري، یا په ساده الفاظو باندې چې ډېر زیات علمیت په هغه بخش کې دی نه درلودی، په ساده الفاظ به ورته ویلی چې دغه شی دغه نبات چې دی دغه مشکل لري، د دې لپاره ته کولی شې دغه رقم دوا یا دغه مرکز سره په تماس کې شي چې هغه تاسو ته مشخصه دوا درکړي. نو دا زموږ لپاره په ژوند کې ډېر غټ سهولت رامنځته کولی شي. یوه پوښتنه زه د نصیب الله نیکمل ورور چې پرون هم زموږ سره ډېر فعاله برخه اخیستې وه، ډېره زیات مننه. زموږ څخه یوه پوښتنه کړې ده چې زه به د ده پوښتنه راواخلم. وایي ښه، سیدې دی وایي چې وایي آیا موږ کولی شو د هر نوع کامرې څخه چې عکس اخیستل شوی هغه د ایمیج پروسسینګ لپاره استفاده وکړو، یا په ډیپ لرنینګ کې دغه عکس موږ کولی شو وکاروو چې بیا زموږ موډل دغه څخه زده کړه وکړي؟
خبره داسې ده چې موږ کیمره دلته زموږ لپاره نه ده مهمه، زموږ هغه پروګرام هغه ماشین چې څنګه ټرین شوی دی، هغه اپلیکیشن چې څنګه کار کوي، زموږ ماشین مهم دی. اوس په دغه ویب سایټ کې چې ما تاسو ته وښوله ټیچبل ماشین، دوی الریډي کوډ یې مثلا کړی دی، الریډي د ایجوکیشنل پرپس لپاره داسې یو شی جوړ کړی دی چې په هغه کې موږ ایمیج سبمیټ کولی سو، اته کولی سو خپل د کیمرې، خپل د کمپیوټر د کیمرې څخه د ویب کیم څخه خپل عکس واخو او هغه وپیژني، د فیچرونو ایکستراکټ کړي او وروسته هغه موږ ته آوټپوټ راکړي چې آیا زموږ موډل صحیح ټرین شوی دی که یا. خو دلته د کیمرا یعنی د سې کیمرا نه د مهمه چې کیمرا سره کم ده، خو زموږ هغه ماشین چې سره کم فعالیت کوي، څنګه کار کوي، څنګه نیورونونه په هغه باندې کار کوي، هغه مهم دی. که په دې اړه سید احمد استاد هم څه نظر لري ویلی سي. بیخي ستاسو سوال ډېر دقیق دی، ډېره مننه. زه غواړم چې نیکمل ورور ته همدغه خبره وکړم چې په ډیپ لرنینګ کې کله چې موږ ایمیج پروسس کوو، دغه سیدي خور چې کومې خبرې وکړلې چې موږ یو انپوټ لیر لرو، بیا په منځ کې ځینې هیډن لیرونه لرو چې هغه پټ دي. دا لیرونه اصلا موږ هغه تصویرونه چې هغه ډېر تکشنی کوو، ځکه که چیرته یو تصویر کې زیات پکسلونه ولري، هغه های کوالټي، دا بیا ډېر پروسسینګ ته ضرورت لري او ډېر یو کمپیوټیشنل پاور، ډېر یو غټ پروسیسر زموږ څخه یا جی پی یو ګانې زموږ څخه غواړي چې هغه باید ورباندې پروسس کو. نو همیشه تصویرونه موږ داسې یو حالت تکشنی کوو چې فقط موږ وکولای سو چې داغه شکل صحیح کو، چې کومه مخ دی، کومه په اصطلاح لاسونه دي، که چیرې دغه یو حیوان یا انسان او که چیرې نور نباتات چې فقط هغه پکسلونه پکې مشخص سي چې هغه قابل د پروسس او هغه باندې موږ غواړو ځینې محاسبې وکړو. نو تصویر همیشه دی غواړي چې بیخي 50 په 50 پکسل کې راکشنه کی، یا یو سل 28 یا سل په سل پکسل کې، سل په سل پکسل کې داسې تصویر دی چې موږ ته عادي وګورو بیخي ډیر کښنه دی، یعنی زموږ د استفادې وړ نه دی. ولې ماشین دغه چې د انپوټ لیر ته چې موږ ورکو، بیا د انپوټ لیر څخه چې دا هیډن لیر ته زی د هر پکسل جلا جلا هغه باندې کار کیږي، او په کاته هغه مهم پکسلونه چې هغه زموږ په کار دي. زموږ د انسانانو لپاره خو موږ های ډیفینیشن غواړو چې موږ وای ډیر یو های کوالټي کې، ایچ ډي کوالټي کې موږ یو تصویر ولرو، شو خوان راکې د خوان په خاطر باندې کار کوو. ولې ماشین یوازې هغه شانته ضرورت لري چې هغه باندې غواړي کلکولیشن وکړي او تاسو هغه آوټپوټ په لاس درکړي. نو بالکل هر کیمرا اته په ویب کیم باندې، په عادي کیمرا باندې، او دغه عکسونه بیا هم غټ چې د اوسې موږ په هر کیمرا باندې واخو، دا عکسونه باید موږ راکشنی کو، ډیر کشنی سایز جوړ کو او تر څو ماشین ته ورپاس کو. هله ته چې ستاسو سوال حل شوی. او زه هم یو وینا چې غواړم شریکم، دغه کیمرا چې دی که هر څومره مثلا کوالټي های، هغومره مثلا فیچر ایکستراکشن شکېدلی سي، شکولای سو چې هغه فیچرونه ایکستراکټ کړي او بیسډ آن د هغه فیچرز موږ ته هغه آوټپوټ ښکاره کړي. نو هم هر څومره چې کیمرا مثلا ایچ ډي، هر څومره چې مثلا کوالټي های، هغومره به زموږ پرفارمنس باندې ښه اغېزه ولري. او نوید احمد ورورم ښه خبره کړې ده. ځینې وختونه حتی موږ رنگونه لاور ګریسکیل کو، یعنی تور سپینې کو، چې د خپل ډیر زده سره ډیر موافق یم، ځکه چې دا پرفارمنس باندې ځکه چې هر څونه پکسلونه راکم سي، مخکې ویل چې البته زموږ څخه د کلکولیشن کم غواړي، او کله چې کلکولیشن کم موږ په یو عادي کمپیوټر یا په داسې کمپیوټر کولای شو چې ډیر غټ پروسیسر ونه لري یا ډیر وخت ونه نیسي. نیکمل رور ډیر فعال دی. بل پښتنه هم کړی دا وای کچیر موږ تاسو غواړو دغه یو موډل ټرین کول، کله تاسو چې اوس خبرې ور باندې وکړلې کومې ژبې ته ډیر ضرورت لرو؟ د مخه مازنی پلیټفارمونه د ډیپ لرنینګ لپاره ذکر کوي چې یو کیراس وو، ټینسر فلو، پای ټارچ او کیفې. دغه ژبو څخه موږ کولای سو چې استفاده وکړو. او همدارنګه پروګرامینګ ژبې لپاره کوم لینګویجز، پایتون، جاوا او یا داسې نورې ژبې چې په ماشین لرنینګ کې موږ استفاده کولای سو، د هغه څخه موږ کولای سو چې استفاده وکړو. او هر ژبه ځانته لایبرریز لري او دغه لایبرریان څخه کولای سو د ډیپ لرنینګ څخه لپاره استفاده وکړو. ډیر مننه سیدی خور. بس زما هم دغه مشوره ده ورته، ژبې ډیر کېدل سي وکارول سي، د هر لایبرری چې جوړ شوی د خپل ځان ته یو ای پی آی لري، تاسو کولای سي هغه په جاوا په بل هر ژبه کې امپلیمنٹ کړئ. خو یو شی چې اوس په دنیا کې خلک ډیر زیات کار باندې کوي، پایتون چې دی هغه دغه ماشین لرنینګ او ډیټا ساينس د دې شان لپاره ډیر زیات لایبرریان لري، او هغه پروګرامینګ چې دی هغه کوډ ډیر اسانه او ساده دی، نو هر څوک په ډیر اسانۍ سره کار ځنی اخسترای سي. سیدی خور ډیر زیات مننه چې مشته وخت راکړي، زحمت مستلی او ډیر معلوماتي پریزنټیشن او ډیر زیات مننه. تاسو شو وختونه غواړم.
زه به لیدونکو ته یو ډېر ښه خبر لرم. زموږ یو ډېر دروند میلمه او زما ډېر نږدې همکار او ملګری هم سټوډیو ته رارسېدلی دی. زه به وګورم په کمنټ کې چې څوک یې نوم راته وایي. ښه، لا تر اوسه پورې فکر کوم چې کمنټونه نه دي رارسېدلي. چې وخت کم دی، زما دغه ګران همکار چې سټوډیو ته راغلی دی د هم خپل وخت موږ ته وقف کړی دی. زه به تاسو ته معرفي کوم. نوري صاحب دی، نور احمد نوري راغلی دی. نوري صاحب په خیر راسي سټوډیو. مننه. السلام علیکم. ټول ته احترامات وړاندې کوم لیدونکو ته، او مننه محترم سعیم صاحب چې زمینه مساعده کړې ده او کوششونه کوي چې ځوانان په ټکنالوژي سمبال سي. د خوشحالۍ ځای دی خصوصا په کندهار کې. ډیره مننه نوري صاحب. موږ هم د همدغسې ملګرو په مرسته باندې دغه کارونه را شروع کړي. تاسې هم دغه برخه را سره اخلئ. د دې ویاړ موږ لرو چې تاسې را سره یاست او په خپل همکاري باندې په ګډه باندې ټولنې ته خدمت وکړو. یوازې دا نه چې راسو رسمیات اجرا کړو، مننه. ټولنې ته به هم کار کوو، خپل وظیفې به هم مخته بیایو. نوري صاحب څنګه په لارې باندې په تکلیف خو نه سولې چې د کور سره تللی؟ لارې خو باندې دي؟ لارې خو باندې دي. بیا هم موږ شکر هغه د رسمیاتو دپاره کارت لرو، بس هغه پولیس ته ښکاره کړو، بیا مشکل نه وي. خو د عامو خلکو دپاره ډېر مشکل دی. ډېر ښه. نوري صاحب ډېره مننه. څنګه زموږ د پروګرام په اړه باندې څه نظر لرئ؟ که څه هم تاسې موږ سره را سره یاست، موږ د اوسني پروګرامونه تاسې لیدلي دي لایو، څنګه دي په ټولنه کې چې تاسو چا سره مخامخ کېږئ هغه یې ګوري، د دوی نظرونه څنګه دي؟ واقعیت چې دا ډېر په اصطلاح امپریسیو طریقه ده. زه خپله د دې یو میاشت مخکې ما د سیسکو اکاډمي سره هم عیناً آنلاین یو کنفرانس درلودی په دې شکل و. نو زه ډېر دغه سوم، د هغه څخه متاثره سوم مال چې عیناً یو طریقه موږ په کندهار کې ولرو، خصوصا د رسمي اداراتو دپاره چې دوی فرضاً یو غونډه لري په عین شکل سره دوی یو ټول انتخاب کې، او بیا په تیره بیا د علم یا د هنرونو په شریک کولو کې دا بهترینه طریقه ده. او بل خبره دا ده، بل ښه موضوع دا ده، زما څخه پرون یو چا سوال وکړي، زنګ یې راته والی وایي تاسو سبا پرزنټیشن لري، که چیرې دغه سکرین ریکارډ کړي ماته. بیا ما ورته ویل مال دا لایو نشریږي د فیسبوک او د یوټیوب د لارې، کولی شي چې هر وخت بیا وروسته تعقیب کړي. دا به هر وخت هلته تاسو ته پروت دی. که پر یوټیوب بیا غواړئ چې اکسس کړي فرضاً یا پر فیسبوک باندې، نو بهترین طریقه ده. تر دې علاوه نس کېدلی نور. او په اوس وخت کې چې لارې بندې دي، څوک نشي راوتلی د کورونو څخه، دا یو بهترینه چانس دی. یو مصروفیت هم دی زموږ داسې د همکارانو، زموږ داسې د په اصطلاح د وطنوالو دپاره چې دوی کولی شي استفاده وکړي او نالج شیر کړي یو د بل سره. ډېره مننه نوري صاحب. بس ستاسې همکاري به زموږ سره راسره وي انشاءالله. په ګډه باندې به دغسې پروګرامونه مخته بیایو. موږ ډېر په ټولنه کې ډېر نور پروګرامونه لرو چې ولې په علمي بخش کې، د ټکنالوژي په بخش کې چې ما څونه فکر کوئ موږ دغسې پروګرامونه نه درلودل. نو یو هم دغه علت و چې موږ تاسې دغه پروګرام را شروع کړی دی. هیله ده چې د ټولنې دغه قشر چې اوس کله کله پر ډېرېدو باندې زموږ د کمپیوټر ساینس مسلکي خلک دغو دپاره به یو په زړه پورې پروګرام وي. هیله ده چې دوی استفاده ځنې وکړي. او هغه څوک چې موږ پرون ډېر یو ښه پروګرام درلودی یوکسل د ترکیې څخه، که چېرې تاسې لیدلي آخره برخه مې تعقیب کړله. زما یو هدف د هغه پروګرام څخه دا و چې ډېری زموږ دغسې د ټولنې غړي سته چې هغه غواړي راسي دغه مسلک ته، کمپیوټر ساینس ته. ولې همیشه دوی په دې فکر وي چې زه باید ولاړ شم کمپیوټر ساینس وایم. موږ دا نه وایو چې کمپیوټر ساینس څوک نه وایي. که چیرې ډېر تخنیکي ځي، عمر یې لا هم ډېر ځوان وي، کولی شي کمپیوټر ساینس ووایي، ولاړ شي ډېر خو بیخي ډېر په تخنیکي ډول باندې مهارت پیدا کولی شي. ولې ځینې هغه خلک چې نور مسلکو کې اوس مخته تللي دي، هغه فیلډ دی، هغه مسلک دی، بیا هم غواړي چې راسي کمپیوټر ساینس ته په دې کې په یو مشخص بخش باندې کار وکړي. هغو دپاره موږ یوکسل راوړی دلته لایو زموږ سره و. هغه خپله کیسه ورته وکړله چې زه یو قانونپوه یم، یو وکیل یم،
خو د خپل وکالت تر څنګ باندې زه یو سافټویر ډیولپر هم یم. څنګه مې را شروع کړ کوم چلنجونه د کوم منابعو څخه باید استفاده وسی په سره کوم باندې باید دا کار وسی چې بیا دې ته ویل چې ستاسو حوصله ډیره غواړي خو مطلب دا کار چې دی نه ممکن نه دی. واقعیت دی. واقعیت ما محصلینو ته هم دا مثالونه ورکړي دي. خو کراس زموږ په کندهار کې وګوره ځینې ځوانان شته شاید ما پیژنې ما ورسره لیدلی هم دي د کمپیوټر ساينس مخ لیدلی نه دی خو هڅه یې کړې دي خپل په کوششونو آنلاین ریسرچونه یې کړي دي معلومات یې ترلاسه کړي دي. اوس خو ورڅ اسانه دي په خوا وخت نه دي چې په یو کتاب پسې ګرځېدلې یا نوٹ په دې د یو سمپل څخه کاپي کوي په تکلیفونو به دې نه اخلي. نو پر یوټیوب آنلاین چینلونه ستا هر څه پیدا کیږي. نو هغه خلک ځان دونه رسولي دي چې حتی د کمپیوټر ساينس یو ډېر تکړه کمپیوټر ساينټیست هم نشي کولای چې دا هغه سره ځان برابر کړي. نو دا هم زموږ لپاره هم یو افتخار دی. واقعیت کې موږ په ټولنه کې د ځوانان لرو چې کار یې کړی دی. ډېر مننه نوري صاحب. دلته سټوډیو خو نم ریزرو کیږي موږ تر هغه وخت پورې چې ریزرو کړی ده فکر کوم چې بیا نور پروګرامونه دلته راځي. زه به راسم ستاسو پریزنټیشن به راواخلم د دې سره به سکرین شریک کړم او ستاسو څخه به غوښتنه وکړم چې نور خپل هغه ډېر مهم مواد چې تاسو راټول کړي دي هغه زموږ سره شریک کړي. زه به سکرین راواخلم. شان زه نه پېژنم چې دا شیر سکرین موږ ته دغه اجازه ویلره کې ولې کېدلی شي په دغه شکل مخ ته یوسو. دا رسمي مخ ته ولاړ شي. نوري صاحب مهرباني تاسو خپل پریزنټیشن ورکړئ. بسم الله الرحمن الرحیم. موږ ته دغه موضوع چې اوس بحث پر باندې کوو د NLP موضوع ده یا Natural Language Processing. واقعیت چې دا خو نو موضوع نه ده اصلا کې دا یو پراخه ساحه ده په د کمپیوټر ساينس په فیلډ کې. خپل د کمپیوټر ساينس فیلډ یو برخه تشکیلوي. نو دا کېدلای شي خلک په میاشتو په یا کال وخت تیر کې پدې کې چې د دې ساحه سره ځان بلد کې. خو موږ به ځینې هغه مهم ټکي چې دي چې یو څه ایډیا ورڅخه اخیستلای شو پر هغه باندې بحث وکړو. واقعیت چې ما هر څه کوشش وکړ چې دا پریزنټیشن داسې جوړ کړم چې هر څه پکې کې راولم خو نه سوای مې کولای موضوعات ډېر و. نو او هغه موضوعات مې ځای پر ځای کړل چې یو څه اخیستو ورڅخه وکړو او دا فیلډ ډېر پراخه هم دی. واقعیت کې ډېر کار هم غواړي. نو که چیرې راسو اصلا کې واقعیت چې انسانان ترمنځ نیچرل لنګویج یا د انسانانو ژبه چې موږ ته ورته وایو خپل په منځ کې چې خبرې کوي واقعیت کې الهي یو تحفه ده انسانانو ته ورکړې ده. نو مختلف رقمه ژبې ستا په دنیا کې لکه ښه مثالونه زموږ ته خپلې ژبې دي انګلیش دی عربیک دی چاینیز دی مختلف ډوله ژبې دي مختلف شکلونه لري مختلف سمبولونه په هغه کې کاریږي. اصلا کې طریقه هم د ژبو د استعمال دا چې کمیونیکیشن انسانان کوي. اصلا دا د شروع د څه چې د انسان مغز ته د الفاظ رسیږي هغه بیا انټرپریټیشن الته باندې کیږي بیا د ځان ور باندې پوهوي بیا ورسته چې د څه جواب ورکړي په مقابل کې عکس العمل شي. نو دا یو خارق‌العاده یو سیستم دی. دته خو څوک ځان نسي رسولای خو په کمپیوټر ساينس کې چې کمپیوټر څنګه وکولای شي دغه پیښې وکي یا دته ورته یو څه عمل اجرا کړي. نو بیا کمپیوټر ساينس په علم کې اصلا کې د NLP بحث راغلی دی چې خلکو ډیر ضرورت درلودي په خوا وختونو کې
د ایډیاوي د ډیره وخت څخه وي چې په اتوماتیک شکل سره څنګه موږ د یو سیستم جوړ کو لکه انسان چې فرضاً د یو شي په اړه پوهیږي بحث کوي په دغه شکل سره کمپیوټر هم وکولای شي. نو دلته ما یو سوال هم کړی دی که څوک بیا جواب راکوي را دي کې زه ورڅخه بیا وروسته تیریږم چې موږ خو اصلا کې نیچرل لنګویج داسې د هغه انسانان چې ورباندې کمیونیکیشن کوي هغه ژبې دي دغه د کمپیوټر ژبو ته سره کم لنګویج ویلی سو یا دا هم نیچرل لنګویج دی که کوم بل الفاظ ورته لفظ ورته کارولی سو لکه سی پلاس پلاس دی جاوا ده یا داسې نورې ژبې فرضاً. زه د دې څخه تیریږم ستاسې جواب په هیله یم بیا خپل جواب راکړئ په کمنټ کې. موضوع دا ده چې نیچرل لنګویج پروسیسینګ که تاسو سرچ ورباندې وکړئ ما داسې کړي دي خاص کتابو ته هم نه یم تللی چې مواد راواخلم بس ډایرکټ پر ګوګل باندې سرچ کړی دی ګوګل همکاري را سره کړې ده او د ویکیپیډیا په او د یوټیوب په مرسته باندې. نو ویکیپیډیا خو وایي چې نیچرل لنګویج پروسیسینګ دا یو فرعي فیلډ دی د ادبیاتو د ژبو ادبیاتو د ساحې او د ارتفیشل انټیلیجنس باندې بحث مخکې هم شوی دی. نو اصلا کې دلته خبره دا ده چې ارتفیشل انټیلیجنس خپل د کمپیوټر ساينس یو فیلډ دی یا یو موضوع ده چې پر دې باندې خلک بحث کوي او خو په څنګه چې موږ ته فرضاً د NLP خبره کوو NLP خو نو معلومدار خبره ده چې موږ ته وایو چې دا لنګویج دی نو د لنګویج لپاره د یو ژبې د هغه په ژبه باندې پوهېدل د هغه په سټرکچر او په هغه باندې خبرې کول او د هغه الفاظ او اصطلاحات ځان ته زده کول هم غټه موضوع ده. نو دغه دوه فیلډونه چې سره یو ځای سي په شمول لکه لنګویستیک او ارتفیشل انټیلیجنس نو دا یو لکه په دا شکل کې چې تاسو ګورئ لنګویستیک ځان ته یو حصہ ده ارتفیشل انټیلیجنس بیا ځان ته خپل یو فیلډ دی. نو د دې په مینس کې چې کم کراس جاین مشتسل لرو دلته د NLP تشکیلي چې NLP بیا یو څه همکاري د ماشين لرنینګ او ډیپ لرنینګ څخه هم اخلي. دا بیا وروسته کمپیوټر کې پروګرام کیږي دغه لنګویستیکس د ارتفیشل انټیلیجنس په ذریعہ باندې هلته دغه کیږي انالایز کیږي. نو بیا انسان خپل مشتسي راځو د کمپیوټر سره تماس نیسو او هغه داسې جوابونه تقریبا راکوي لکه یو انسان چې مشتسته خبرې کوي یا مشتسي سوال کوو هغه جواب راته راکوي. یا په بل اصطلاح اصلا کې ارتفیشل انټیلیجنس باندې مخکې بحث شوی دی. نو ارتفیشل انټیلیجنس یو فراخه ساحه ده چې دا زه نه ځم بیرته نور هغه موضوعاتو ته. په ارتفیشل انټیلیجنس کې د ماشين لرنینګ په اړه تاسو پرون پریزنټیشن ولیدئ. نو ماشين لرنینګ کومک کوي د په اوس عصر کې چې څنګه موږ تاسو د یو NLP یا نیچرل لنګویج پروسیسینګ اجرا کو پر خاص ډاټا باندې د هغه ژبې. نو دا یو غټ فیلډ دی. بیا هم زه وایم چې په دې کې به موږ تاسو ګورئ اول کچېر موږ غواړو چې د دې په اړه چې څنګه NLP کار کوي یا څنګه کوو غواړو چې کار شروع کو فرضاً مخکې باید څه آمادګي ولرو. مخکې اول خدا دی چې موږ تاسو په تخنیکی لحاظ باید راسو د کمپیوټر ساينس په فیلډ کې د پروګرامینګ کې باید ځان بلد کو په سټاتستیکس کې ځان بلد کو یا په پروبابیلیټیز چې موږ تاسو احتمالات او احصایه ورته وایو او په څنګه کې د ماشين لرنینګ د الګوریتمونو سره ځان بلد کو. د هغه ورسته بیا موږ تاسو د هغه ژبې سټرکچر ځان ته دغه کو ځان سره بلد کو کار وکړي کوو. نو بیا هغه وخت کولای شو چې پر NLP باندې کار وکړو یا کچېره اوس خو خبره ده چې ټیم ورک هم بهترین خبره ده. ځینې خلک د سې په ماشين لرنینګ کې تکړه وي ځینې سټاتستیکل او پروبابیلیسټیک ماډلونو کې ډېر تکړه وي چې ماشين لرنینګ کې ډېر بیا ځان مخته ولای شي کولای شي تاسو د هغه چا سره چې په ژبه ادبیاتو کې ماستری لري یا فرضاً ډیګري لري تاسو د هغه څخه کومک وغواړئ په تخنیکی بخش کې بیا تاسو کار وکړئ د NLP په اړه باندې یو پروګرام جوړ کړئ. ډیټا اصلا راټولول مهمه خبره ده. نو دا د NLP په اړه یو لنډ معلومات و. راځو د NLP تاسو شاید سره بلد یاست مخکې مهم
پر انټرنیټ باندې د دې اپلیکیشنونو کار کړی وي. د دې اپلیکیشنونو کراولاړ سو وګورو ترانسلیشن پر انټرنیټ باندې شاید تاسو ډیرو استعمال کړی وي چې موږ ته د یوې ژبې څخه بلې ژبې ته ورډز ترانسلیټو یا جملې یا پاراګرافونه ورکو. خصوصا ګوګل ترانسلیټر چې دی په دې بخش کې ډیر کومک کوي. چاټ بوټونه دي یا چاټ باکس چې موږ ته ورته وایو، چاټ روم غوندې جوړې په ځینو ویب سایټونو کې یا کال سنټرونو یا سرویس لپاره ځینې کمپنیانو فعال کړي. که چیرې د هغو سره تاسو غواړئ مکالمه وکړئ نو ضرورت نشته چې زنګ ورته ووایئ. تاسو د دې پر ویب باندې یا هغه سافټ ویرونه چې دی تاسو هغه اپلیکیشنونه چې انسټالوي خپل په موبایل یا کمپیوټر کې د هغه د لارې تاسو ځینې کمنټس هلته پرېږدئ یا سوالونه هغه اتومات شکل سره دی جواب درکوي. په ایمیل کې تاسو سپام فلټر لیدلی دی، سپام باکس په لیدلی وي چې سپام ایمیلونه هلته ځي. نو خاص طریقه باندې هلته د ایمیلونه راځي چې سپام فلټر ورته وایو. سرچ انجن مو کار کړی دی ګوګل غوندې، یاهو یا داسې نور چې کوم آنلاین سرچ انجنونه دي هغه هم د NLP څخه استفاده کوي. ډیر ساده مثال موږ ته ورډ ډاکومنټ کې چې کار کوو یا په ایکسل کې سپیل او ګرامر چیکینګ دی، دا هم د NLP یو دغه مثال دی. بل وایس اسسټنټس لرو په کوم لیدلې دي موبایلونو کې د مایکروسافټ وینډوز کې یا په نورو سیستمونو کې. همدارنګه د اخیری مثال د سوشل میډیا د مانیټورینګ په اړه دی چې ځینې خلک په سوشل میډیا باندې خپل موضوعات نشر کوي، بیا د هغو په باره کې کمنټونه غواړي صحیح سو یا ډیټا غواړي راټولای کی ټویټر باندې یا فیسبوک باندې یا داسې نور سوشل سایټونه دي. نو د هغه د طریقه څخه هم موږ د ځینې ډیټاوي کپچرولای سو د NLP د الګوریتمونو په مرسته باندې. نو دا ځینې مثالونه مخکې ما راوستله، وروسته چې بیا مخته ځو ځینې ټولز وایو پر هغه باندې بحث کوو، بیا د دې مثالونه هلته تکرارولای سو یا یو څه اخذ ځینې کولای سو. اصلا د NLP ضرورت څه دی؟ NLP ولې خلک کوشش کوي چې NLP څخه کار واخلي؟ خبره د انټرنیټ کو پر انټرنیټ باندې یا پر کمپیوټرز کې د ډیره ډیټا جنریټ کیږي. اصلا کې خلک کچېرې تاسو وګورئ اوس اثر د بیگ ډیټا اثر دی صحیح سو. دا نه یوازې انټرنیټ، فرضاً ځینې ادارات دي چې په هغه کې بزنس په اړه، د هیلث په اړه، د زراعت په اړه، د انجینرینګ موضوعاتو، نو دی په میلیونو په بیلیونو ټي بیز فرضاً ډیټا جنریټي په ورځ کې یا په شاوار روز کې. نو د دې ډیټا د تحلیل لپاره کوم موږ وغواړو چې د دې څخه اخذ وکړو صحیح سو، NLP بهترینه طریقه ده. خو دلته ځینې دغه NLP چې موږ تاسو وایو ځینې چیلنجونه را برسېره شوي دي. فرضاً لکه مخکې ما وویل لارج اماونټ اف ټیکس یا اډیو یا ویډیو ډیټا وي چې هغه څخه موږ تاسو څنګه خپل هدف ته ورسېږو، یو شی ورڅخه هغه ډیټا موږ تاسو ورڅخه لاس ته راوړو چې موږ تاسو فرضاً په هغه کې هدف هغه خپل کار وي صحیح سو. یا په بل اصطلاح NLP دا کومک هم کوي ځینې سیستمونه دي چې هغه انستراکچر ډیټا جنریټوي او بیا موږ تاسو غواړو دا ډیټا انالایز کو صحیح سو. موږ تاسو دا باید خاص سټرکچر ته تبدیل کو، لکه ټیکس بیس ډیټا وي، ډاکومنٹ بیس ډیټا وي فرضاً. نو NLP دا کومک کوي چې موږ تاسو انستراکچر ډیټا په سټرکچر ډیټا ته تبدیل کړي، خاص سټرکچر ورکړي، بیا په هغه باندې په اسانۍ سره الګوریتم یا ماشين پر هغه باندې انالایز وکړي او هغه وپیژني چې فرضاً د ډیټا شروع او پای او فرضاً ساختمان په څه شکل دی. نو په دې شکل سره لارج سکیل ډیټا انالایزز موږ تاسو وایو دا هم مشکل ده چې څنګه موږ انالایز ور باندې وکړو، خصوصا اډیو ویډیو یا ټیکس بیس ډیټا وی شي دي صحیح سو. بل خبره دا ده دلته خو نو د لنګویج خبره موږ تاسو کوو څنګه فرضاً پر انټرنیټ باندې کراسو وګورو پر سوشل میډیا باندې ډېر ډیټا جنریټ کیږي.
کمنټونه وي، فرضاً پوسټونه وي، صحیح شو. نو موږ څنګه په اسانۍ سره کولای شو وپېژنو چې دا د کومې ژبې ټیکسټ دی یا د کومې ژبې کې دا میسج شوی دی. NLP دلته کومک ډېر کولی شي. او بله خبره دا ده چې د په ځینې وخت په ژبو کې مشکلات دا وي چې څنګه یو ترجمه کیږي یا د هغه څخه موږ داسې معلومات د یو ټیکسټ څخه رااخلو په اسانۍ سره، دا مشکلات هم واقعیت سي ستا یا دې ته موږ داسې امبیګوټیز په اصطلاح وایو. مشکل بلاخیر خو موږ داسې وایو چې په دې کې څوک مشوش کیږي. اکثره وخت ځینې لغاتونه وي لکه موږ داسې خپل په محلي ژبو کې یو جمله موږ داسې په 10 رقمه سره ویلی شو، نو دا څنګه ترجمه کوو بلې ژبې ته، دا هم یو غټ مشکل دی. صحیح شو. نو NLP د دې مین ګول یا هدف هم دا دی چې څنګه په مختلفو ژبو باندې پروسس اجرا کړي او د هغه څخه معلومات ترلاسه کړي. صحیح شو. نو د دې شاته اصلا موږ داسې د کمپیوټر ساينس په فیلډ کې سافټویرونه لرو، ټولز یا لایبرریز جوړ شوي دي چې د هغو څخه استفاده کیږي. دا د NLP د اهمیت په باره کې چې موږ داسې بحث وکړي. یو لنډ تاریخچه د NLP دا وایو. NLP اصلا د کمپیوټر ساينس یا د کمپیوټر سره جوخت دغه کړی دی، فرضاً رامنځته شوی د آیډیا او بیا وروسته تکامل کړی دی چې تر اوسه پورې تر کومه حد رسېدلی دی. صحیح شو. نو په لنډو ټکو کې داسې وایو چې د 1950 سم کال څخه مخکې هم پر د NLP پر مواردو باندې بحث کېدی، خو هغه تیوریټیکل بحث و. خلکو به نظریه وړاندې کولې، بیا چې به څنګه فرضاً د یو لاره طریقه برابروله چې دا عملي کړي، په هغه شکل سره به یا کېدلی سوی یا نه سوی کېدلی. چې یو ښه مثال یې موږ داسې د ټورینګ ماشین دا ورکوو. اصلا دا الن ټورینګ یو عالم و، هغه یو ماډل جوړ کړي چې دا څنګه ټیکسټ پروسسوي دا ماډل. نو دا خاص اټومیټنز یا په دې کې پروبابلیسټیک ماډلونه و. صحیح شو. خو دا په تیوریکي شکل سره دی. د یو پبلشمنټ هم کړی دی په هغه وخت کې، یو آرټیکل پر دې باندې د ماشین ترانسلیشن یا ماشین انټیلیجنس په اړه باندې په 1950 کې یو مقاله نشر کړې ده چې تاسو بیا دا پر ویکیپیډیا باندې هلته تعقیبولای شئ، کتلای شئ د دې په اړه کې معلومات. نو وروسته اصلا کې فارمل لنګویجز تیوریانې رامنځته شوي دي. فارمل لنګویج یعنی د کمپیوټر ژبه چې اصلا هغه په 50 کلونو کې په تیوریکي شکل سره ابستراکټ ماشینونه و، بیا وروسته فارمل لنګویجز رامنځته شول. صحیح شو. چې په هغه کې د چامسکای تیوري چې ده د ژبو ادبیاتو یو استاد و، د یو تیوري وړاندې کړې ده. صحیح شو. تاسو سرچ باندې کولای شئ چې په هغه کې فرضاً څنګه موږ داسې د یو ژبې لغاتونه یا جملې یا د یو غټ ټیکسټ څخه څنګه موږ کولای شو چې ژر خپل هدف ته ځان ورسو، یو آیډیا ځینې واخلو. نو دا زیات پر ساینټکس باندې کار کړی دی یا پر سټرکچر باندې د ژبې. وروسته اصلا دا موضوع ډیره ګرمه شوې ده. په دا مابینځ کې لا مشکلات راغلي دي. هغه مشکل دا و چې دوی غوښتل چې فرضاً دا عملي کې په کمپیوټر کې، خو د کمپیوټر پاور هغه وخت دونه نو، کمپیوټر مصرف غوښتي. مین فریم کمپیوټرونه و، خو پرسونل کمپیوټرز یا هغه کمپیوټر چې فیلډ ریسرچي بڼه اخیستې ده چې په هغه کې لوجیک بیسډ ماډلونه جوړ شوي دي، فرضاً نیچرل لنګویج انډرسټانډینګ یا سټیټسټیکل ماډلونه په دې کې جوړ شوي دي. او په دې د دې سره په څنګ کې کمپیوټر هم وده کړې ده. او بیا وروسته تر 2000 کال پورې پروبابلیسټیک او ډیټا ډریون ماډلونه جوړ شوي دي چې دا د NLP لپاره یو بهترین وخت و چې NLP دلته ډیر پرمختګ کړی دی. او د 2000 کال څخه بیا تر اوسه پورې موږ ته شاهدان یو چې ماشین لرنینګ او ډیپ لرنینګ ډیر استفاده کیږي، چې ډیره ډیټا، ډیر ټیکسټ فرضاً د او په څنګ کې د کمپیوټر های پرفارمنس چې رامنځته شوی دی په اسانۍ سره فرضاً پروسس کې او هغه څخه موږ تاسې نالج واخلو. نو دا یو لنډ بحث و د دې پر ایوالویشن باندې چې څنګه موږ تاسې NLP وایو رامنځته شوی دی. زه نور پر نور موضوعاتو یو څه ژر ځم، وخت هم کم دی
موږ تاسې په لنګویج کې اصلا زیات کله د ځینو مواردو سره مخ کېږو چې هلته ځینې شبهات وي یا په اصطلاح مشکل به ووایو خیر په اصطلاح چې اصلا خبره دا ده چې یو ژبه چې ده ژبه اصلا کې د دې یو سټرکچر اصلا دا خو طبیعي انسان ته الله پاک یو بیهیویرل غوندې ورشولي دي نو دا چې بیا ماشین ته فرضاً دا ژبه انتقالوي دا ډېر مشکلات جوړوي یا مشکلات سره مخ کېږي نو په دې کې یو درې برخو باندې دا امبیګویټیز تقسیم شوي دي لکه لیکزیکل یا سیمنټیک امبیګویټي چې فرضاً په دې کې موږ تاسې د یو لغات یا د یو جملې و معنا ته ګورو چې یو لغات فرضاً اصلا دا خبرې د انګلیسي ژبې په اړه موږ تاسې کوو دا چې بیا په دنیا کې فرضاً پر نورو ژبو څنګه کار شوی دی هغه هم کار روان دی خلک ورباندې کار کوي نو موږ تاسې د انګلیسي مثالونه ورکوو موږ تاسې یو خدای وس راکړي چې موږ تاسې په خپلو ژبو کې هم کار وکړو د NLP دپاره فرضاً دلته که چیرې یو مثال ته تاسې وګورئ he is looking for a match اوس دلته د دغه میچ کې یو موضوع ده میچ اصلا په انګلیسي کې ډېر معناوې ورکوي په مختلفو ځایو کې نو دلته دا یو امبیګویټي ده اصلا کې میچ کېدلی سي د یو ملګري په معنا واخلو میچ کېدلی سي د یو گیم په معنا واخلو لکه فوټبال دی صحیح سو یا میچ کېدلی سي د سایز په معنا واخلو فرضاً د بوټو سایز یا داسې معنا یې ورڅخه اخیستلی سو نو دا په څه شکل سره کمپیوټر ته اوس دغه جمله معرفي کو دا یو چیلنج دی اصلا کې سینټیکس یا اصلا دا د معنا په لحاظ باندې او د سټرکچر په لحاظ باندې هم کله کمپیوټر د دې مشکل سره مخ شوی دی فرضاً دلته مثال لرو د chicken is ready to eat صحیح سو نو اوس دا څه معنا لري آیا chicken دلته آماده دی چې خوراک وکړي کم chicken زموږ د فار آماده شوی دی صحیح سو دلته په دې جمله کې د سټرکچر د لحاظ څخه څه مشکلات شته او ریفرنشل امبیګویټي لرو فرضاً دې کې بیا زیات پروناونز یا هغه الفاظ چې فرضاً د اسم او د اسم پر ځای باندې کاریږي لکه فرضاً دلته مثال لرو احمد went to Saeed he said اوس دلته he said I am tried صحیح سو دلته د هدف هی څخه څوک دی آیا احمد به وي که به سعید وي نو دلته یو امبیګویټي موجوده ده نو د دې دغسې دا هغه حالت دی د NLP لپاره چې خلک د ډیر مشکلات سره اوس هم مخ دي چې څنګه یو الفاظ ماشین ته وروښيي چې ته فرضاً که څوک تا ته دغه رقم یو جمله ووایي ته د دې څخه هدف واخلې او د هغه په مقابل کې د دې جواب ورکړې خصوصاً دا بیا زموږ تاسې په ژبو کې چې ډېر رنګارنګ اصطلاحات لرو هم یو دا بیا ډېر مشکل کار دی اصلا کې خبره اوس راځو پر بل موضوع باندې چې NLP په کومو میتودونو یا په کومو طریقو سره عملي کیږي صحیح سو درې مهمې طریقې چې تاسې کولی شئ سرچ هم ورباندې وکړئ په نورو ځایونو کې لکه د شروع څخه پر رول بیس میتودونو باندې کار کوي رولز اصلا داسې دي لکه پروګرامینګ کې چې موږ تاسې کنډیشنل سټیټمنټس لرو لکه اف دین رولز چې لرو یا ډیسیژن میکینګ جملې چې لرو صحیح سو نو دا ډېر اولني حالتونه دي د یا ټریډیشنل NLP دی ته وایي صحیح سو میتودونه دي چې کاریږي لکه ریګولر ایکسپریشن یا کنټیکسټ فری ګرامرز چې دا هغه د الن تورن یا د چمسکای په وخت کې دا ایډیاوې رامنځته شوې وې چې مخکې موږ تاسې په هغه تاریخچه کې ویله دوهم میتود د ماشین لرنینګ یا پروبابلیسټیک موډلونه دی چې په دې کې اصلا موږ غواړو چې کوشش وکړو چې یو ډاینامیک شکل NLP ولرو خو دا چې دی دا مینوال دی او ډیپ لرنینګ چې مخکې هم بحث ورباندې وسو دا تر ټولو هغه اډوانس موضوع ده یا میتود دی چې د NLP په اړه کاریږي دلته یو مثال لرو د رول بیس ته فرضاً موږ یو جمله لرو صحیح سو په دې جمله کې لیکل دي show me flight from Boston to San Francisco on Tuesday نو دا د دې جملې لپاره موږ تاسې NLP ماډل څنګه جوړولای سو دا په رول بیس میتودونو کې نو په رول بیس میتودونو کې موږ تاسې مخکې ویل چې کنټیکسټ فری ګرامر کاریږي کنټیکسټ فری ګرامر داسې دی چې په هغه کې اصلا دا ویریبلز موږ تاسې اخلو دا ویریبلز یا پیرامیټرز عمومي خبرې را اخلو بیا د هغه سره مشابه فرضاً شو دی د شو سره شاید څنګه جملې راسي یا څنګه الفاظ وکارول سي لکه شو می یا I want یا can I see یا داسې نور
فلایټ دی فرضاً د فلایټ سره فرضاً فلایټ به وي یا به فلایټس وي فرام یا ټو دلته اصلا کې د فرام سیټي پر ځای دلته فرام اوریجن راغلی دی ټو کراسي مطلب دا دی چې ډیسټینیشن څخه هدف دی کچېرې سیټي راسي دا خو نو د یو شار نوم دی نو دا یو نالج بیس جوړیږي یا ډیټا بیس په دې کې دا شیان ثبتیږي بیا د هغه سره فرضاً اوس شو د یو پیرامیټر دی د دې سره کم جملې راځي یا کم الفاظ صحیح سو دا په ډیټا بیس کې ثبت سي دا مینوالي ثبتیږي بیا کوم مشته د یو جمله سیستم ته ورکو نو دا یو ماډل جوړ سو کله چې ماډل جوړ سو دا بیا پارس کیږي کله جمله مشته ماشين ته ورکو ماشين به د الفاظ راخلي د دې سره مقایسه کوي بیا د دې جملې ترتیب برابري صحیح سو فرضاً د ډیسټینیشن او ډیپارچر او د اوریجن او د فلایټ او د شو په اړه دی د الفاظ سره برابري او اخر کې دا جمله د سی پارسي چې هغه اصلي سپیسیفیک لغات ته ځان ورسوي صحیح سو نو دا د کانټیکست فری ګرامر هغه طریقه ده دا اصلا چې جوړیږي مینوالي جوړیږي دا د څه نه دی چې موږ یو اتوماتیک شکل سره لغاتونه سیستم ته ورکو هغه د ځان سره ثبت کړي دا به په دې کې بل خبره ده چې کله چې رول بیس NLP سیستم جوړو صحیح سو نو په دې کې موضوع دا ده چې موږ باید د یو داسې چا سره هم مشوره واخلو یا رضانه سره ولرو چې هغه په ادبیاتو کې د هغه ژبې پوهي خبر وي د هغه څخه باید کومک واخلو نو د دې ځینې ښه خبرې او ځینې مشکلات په دې طریقه کې چې دی هغه دا دی چې ښه خبرې دا دی چې په دې کې دقت ډېر راځي فرضاً هر لفظ ډایرکټ یو خپل ځان ته معناوي لري مختلفې مرتسي پکې ثبت کړي وي دا څه نه دی چې فرضاً probability په شکل سره چې امکان لري دا لفظ د دې لفظ سره یا دا کم انپوټ چې مرتسي ورکوو فرضاً د دې سره اسف سوی لفظ چې دی شاید مشابهت ولري نو په دې کې د کیکوالي ډېر دی چې د مرتسي په اصطلاح precision یا ریکال وایو صحیح سو خو په مشکلات دا دي چې په دې کې به رولز جوړیږي رولز به بیا موږ خپل جوړو سیستم کې به ثبتو صحیح سو یا به د هغه چا سره به هم ګورو چې فرضاً د هغه ژبې په اړه دی ډېر پوهیږي صحیح سو وخت ډېر راڅخه نیسي که رولز ډېر ولرو صحیح سو او بله خبره دا ده د ځینو الفاظو په مقابل کې فرضاً موږ ډېر غټ ډیټابیس ضرورت لرو اوس په دنیا کې څونه یو ملک فرضاً څونه سیټي دي یا څونه ممالک دي د دې ټولو نومونه به ثبت څونه ژبې دي فرضاً نو دا ډېر غټ مشکل دی دا مخکې وو خو وروسته چې ماشین لرنینګ میتودونه راغلي دي ماشین لرنینګ دا کار اسانه کړی دی د سټاټیسټیکل یا پروبابیلیټیک ماډلونو څخه کار اخلي د دې ته موږ ته ډاینامیک شکل هم وایو په ډاینامیک شکل سره اصلا موږ ته سیستم ته په سیستم کې یو د کورپس د ته وایي په ادبیاتو کې چې موږ ته یو ډاکومنت ته ځان سره ولرو او یا ځینې جملې ولرو صحیح سو بیا هغه جملو ته ځینې ټګونه کښیږدو صحیح سو که فرضاً د دې مطابق ځینې الفاظ راسي سیستم ته دی به مشابهت ښیي صحیح سو دا سیستم کې موږ ته یو ماډل جوړ کو هغه ماډل په دې شکل دی چې دا به اول موږ ته ټرینوو خاص جملې به دې کې ثبتو صحیح سو بیا پر هغه ځینې فیچر انجینرینګ عملیه اجرا کو فرضاً په دې کې کیپټلایزیشن ستا آیا دې کې د شارونو نمونه ستا فرضاً د یو لغات مخکې کم لغات راځي د یو لغات په جملې په کم ساحه کې راځي آیا سبجیکټ دی ابجیکټ دی ورب دی څه شي دی صحیح سو دا ټوله هغه جملې او د دې په څنګ کې هغه فیچر انجینرینګ چې موږ ته ورته وایو دا عملي کو د دې وروسته هغه چې کوم مارکاپونه موږ ته ورته ایستي فرضاً اوریجن دی ډیسټینیشن دی ډیټ دی صحیح سو نو د دې یو ماډل جوړیږي هغه ماډل ته په کتو سره بیا دا ماډل اصلاً کې باید ټیسټ سي صحیح سو ماډل د سي ټیسټیږي چې موږ ته فیچرز لرو او د هغه مطابق پارامیټرز لرو ډیټا موږ ته ډیره ډیټا باید راټوله کو سیستم ته په سیستم کې ځای پر ځای کو صحیح سو چې کله مو سیستم کې ځای پر ځای کړله بیا دا سیستم باید ټیسټ سي چې میکسیمم ریزلټ موږ ته راکړي چې اصلا مخکې چې موږ ته خبره وکړله هغه مینوال میتودونه چې و هغه ډیر د هغه اکیورسي یا دقت چې ډیرو تقریبا 100% یا 99.9% براتلی خو په دې کې اکیورسي ډیره شاید کم وي خو اکیورسي هغه وخت ډیریږي چې موږ ته پارامیټرز یا هغه ډیټا چې د هغه
ډېره وي. صحیح شو. نو په دې شکل سره probability بیا موږ ته معلومو چې probability چې هر څونه 100 ته نږدې وه فیصدي، نو موږ ته وایي چې دا ماډل چې دی بهترین ماډل دی. نو دا هغه د ټریننګ او د ټیسټ خبره ده. تاسې مخکې پر د ماشین لرنینګ په اړه هم ځینې موضوعات وویله، ماشین لرنینګ الګوریتمونه مو وویله چې څنګه کار کوي. نو ځکه ما داسې یو عمومي یو دغه راخیستی ده، شکل راخیستی دی، خبرې مې ورباندې کړي دي، ډېر انالایز ته نه یم تللی. اخري ډېر اډوانس موضوع چې ده هغه د NLP ده، د ډیپ لرنینګ دی په NLP کې، چې ډیپ لرنینګ اصلا د ماشین لرنینګ په شکل کاریږي، خو دا ډېره ډیټا. صحیح شو. ماشین لرنینګ الګوریتمونه چې د ډېرې ډیټا وس نه لري، او په دې کې بل اسانتیا دا راغلی ده چې فیچر انجینرینګ ته ضرورت نشته. د هر څونه جملې چې دي، هر څونه جملې چې دي په سیکوینشل شکل سره ورډ په ورډ سره دای کولای شي چې خپل په نیورونز کې محاسبه کې او وی ګوري او د هغه مقابل کې د اوټپوټ ورکړي. فرضاً اوریجن کچیر راسي وګوري، مخکې مشتسي اوریجن په هغه تیر سلاید کې کسته سي یاد دی، مشتسي دلته د اوریجن دلته 2 لغاته و، فرضاً ډیسټینیشن 3 لغاته کېدل یا ډیټ 2 لغاته کېدل. خو کچیر د ډیپ لرنینګ موضوع ته راسو، دلته هر د اوریجن لپاره هر پارامیټر جلا جلا جوړ شوی دی. هلته یو پارامیټر او 2-3 لغاته به ځان سره ثبتول. دلته په هر پارامیټر کې یا په هر ویریبل کې موږ ته یو لغات لرو. نو انالایز د سوي چې ډیپ تللی دي، یعنی هر څونه ډیټا چې ده هغه ټوله به کتل کیږي. لکه مخکې چې سیدې خور هم یو پریزنټیشن درلودی د نیورال نټس په اړه کې، هلته د سه موږ ته هیډن لیئرز درلودله، انپوټس مو څنګه چې ورکول، اوټپوټ مو ورکوله. نو هلته دا شی واضح سو. خو یو خبره دلته دا څنګه کیږي اصلا کې، دلته یو مهم شی چې زه اشاره ورته کوم د انکوډینګ موضوع ده. دلته څونه وکابلري موږ ته ثبتو یا څونه ډیټا د ماډل ته ورکو. صحیح سو. د دې شاته باید انکوډینګ موږ ته ولرو، د هر لغات شاته باید خپل یو کوډ ولرو، لکه په دغه جدول کې چې تاسو ګورئ د باینري په شکل سره، ځکه ماشين چې دی هغه خو نو هغه په لغاتونو نه پیږي. صحیح سو. خصوصا پروبابلیسټیک ماډلونه چې دي هغه ځانته محاسبه غواړي، نو دا محاسبه خاص عددونو باندې کیږي. نو د هر لغات شاته باید خاص کوډ پروت وي یا عدد پروت وي. هغه کوډ ته په کتو سره بیا د پروبابلیټي را باسي چې فرضاً دا لغات چې تا ور کړی دی دا فرام دا کم فرضاً پارامیټر ته ډیر نږدې دی، بیا د هغه سره نږدې دی او ډی سره په اخر کې تا ته ریزلټ را باسي. شدا هغه میتودونه و چې موږ ته څنګه یو نېچرل لانګویج پروسیسینګ عملی کو، او هغه دا د کمپیوټر ساينس یا ارتفیشل انټيليجنس په حصہ کې موږ ته بحث ور باندې وکړي. دا ځینې الګوریتمونه دي، هغه الګوریتمونه چې په ماشين لرنینګ کې استفاده ورڅخه کولای شو د NLP په برخه کې، لکه سپورټ ویکټر ماشين دی یا بیشن نتورکس دی، فرضاً نیورال نټس دی یا ډیپ لرنینګ دی. دا سپروایز لرنینګ الګوریتمونه چې تاسو په پرون په ماشين لرنینګ کې د دې سره مخ شوي یاست چې کوم پریزنټیشن او ان سپروایز لرنینګ کې چې کوم لیبل هلته نه وي، دا ډیر مغلق کار دی. دا هم ډیر ډیټا ته ضرورت شته، الګوریتم چې ته ټرین یا سیستم او بیا ټیسټ یې. صحیح سو. دا کچېره عملی سي کلسټرینګ دی، فرضاً میټریکس فیکټورایزیشن دی. کچېره دا میتود عملی سي دا ډیر مؤثره تمامېږي نسبت سپروایز ته. خو سپروایز خلک ډیر کاروي ځکه چې هغه الته موږ ته مخکې لا پارامیټرز یا لیبلونه ورته معرفي کړي، لکه دا اوس موږ ته ډیسټینیشن او ډیپارچر او دا ورته فرضاً مشخص کړل، بیا مو هغه خپل لغاتونه ځای پر ځای کړل. تاسو بیا کولای شئ پر دې لینک کدا د استفاده کوئ یا د نور لینکونو څخه پر ګوګل سرچ وکړئ، تاسو به نور الګوریتمونه هم راوړي. د لینګویسټیک په اړه باندې هم باید مختص پوهیو چې کله یو نېچرل لانګویج پروسیسینګ سیستم جوړو، نو په هغه د ژبې په ادبیاتو کې مهارت مهم دی چې د هغو فرضاً وکابلري د ګرامر دی، ایکسپریشنونه دی، ایډیمز دی، د دې په اړه هم باید مختص ځان پوهو. نو دلته په لینګویسټیک کې هم دوه خبرې
ما راخیستی دي خو نور موضوعات هم شته لکه په دې کې ساینټکس دی. ساینټکس هغه ګرامرټیکل سټرکچر دی د یو ژبې د یو ژبې په جملاتو کې صحیح سو چې دا په یو نېچرل لنګویج څنګه ګرامرټیکل رولز جوړولای شي موږ څنګه کولای شو چې د لپاره رولز جوړ کو په خپل سیستم کې. او بل خبره د سیمنټکس ته چې کوم الفاظ په څه شکل سره د کوم اهدافو لپاره استفاده کیږي یا کومې جملې فرضاً نو دلته د معنا څخه د لفظ د معنا څخه مشتسي بحث کو او مراد مو هغه دی. خپل بیا سنټیټیک یا سنټاکټیک یا سنټکس بیس چې کوم سب فرعي چې کوم فرعي موضوعات بیا د لري لکه مورفولوژیکل سیګمنټیشن دی چې کله مشتسي NLP سیستم جوړو په دې کې باید مشتسي ولاړ سو د الفاظو هغه مورفولوژي مطالعه کو نو دا واقعیت کې د غژبې ادبیات ډیر مهم دي په دې کې ډیر رول لري. او بل خبره دا ده چې یو جمله راکړي په هغه کې باید ټول جمله سیګمنټ وویشو ورډ سیګمنټیشن دی ته وایو. پټ سپیچ دا الفاظو دا معلوم کو چې کوم فرضاً نام دی یا اسم دی کوم ضمیر دی کوم صفت دی. بیا پارسینګ کیږي په دې کې چې پارسینګ په دې مطلب دی لکه په دې شکل کې چې تاسو ګوري د جملې هر برخه چې ده دا عمومي جمله ده دا پر دوه برخو ویشل کیږي فرضاً پریډیکیټ دی یا سبجیکټ دی یا پریډیکیټ دی فرضاً صحیح سو یا مشتسي ناون فریز دی ته وایي. بیا په ناون فریز کې فرضاً مشتسي آرټیکل لرو ناون لرو. بیا په پریډیکیټ یا ورب فریز کې مشتسي ورب لرو. نو په دې شکل سره پارسینګ باید پر دې وسی چې پارسینګ ټریز شاید تاسو سره بلد یاست چې څنګه ډیټا سټرکچر د هغه جوړ دی. او که غټ ډاکومنټ موږ سره کړی یا پاراګراف هغه باید د پاراګراف ټول جملې باید سره جلا سي نو دې ته موږ سنټنس بریکینګ وایو. او بل خبره دا ده چې سټیمینګ او یا لیمیټایزیشن دی چې یو لغات فرضاً موږ په جمله کې ولرو لکه په انګلیسي کې چې فرضاً سپیکینګ لرو صحیح اوس د سپیکینګ هغه روټ یا سټیم چې دی هغه چې دی نو هغه ته باید ځان ورسو دته لیمیټایزیشن هم ویلای سو خو لیمیټایزیشن بیا د څه دی ځین الفاظ د څه دی لیمیټ کیږي نه نو د هغه سټیم بیا مهم دی صحیح سو لکه ځین الفاظ د څه لرو چې اسمونه دي صحیح سو هغه بیا څنګه موږ سیستم ولای سو نو دا دته موږ ساينټیټیکل ساينټیټیک یا ساينټکس بیس انالایسس وایو په NLP کې چې د NLP په میتودونو کې ډیر اهمیت لري صحیح سو. او دوهم میتود چې موږ سیمنټیک انالایسس ورته وایل نو په دې کې اصلا خبره بیا ډیر فرعي موضوعات لرو خو ځینې مهم چې د لکه نیم انټیټي ریکګنیشن دی صحیح سو د په دې کې نمونه دي د انسانانو یا د ځایونو دي صحیح سو څنګه موږ ته هغه وپیژنو په ماشين باندې صحیح سو. لیکسیکل سیمنټکس دی صحیح سو چې موږ ته ځینې الفاظ د سلرو دلته موږ ته وایي چې هغه خپل ځان ته باید خپل کانټیکست ولري په جمله کې یا خپل ځای ولري صحیح سو. او نېچرل لنګویج جنریشن دی څنګه موږ ته کولای سو کڅ ځینې سیستمونه لیدلې دي سوال او جواب یا فرضاً موږ ته سوال وکړو د سیستم څخه جواب راکې نو دا هم یو ډول نېچرل لنګویج جنریشن دی یا نېچرل لنګویج انډرستانډینګ دی دا د ترانسلیشن په وخت کې ډېر استفاده کیږي چې څنګه یو جمله په د بل ژبې په بل جمله باندې ترجمه کو. نو دا مخکې چې موږ ته ویل دا د لنګویستیک موضوعات او اوس راځو په کم سافټویرونه یا کم ټولز دي چې د NLP په پروسس کې موږ سره کومک کولای شي موږ ته عملي کو. یو ریسرچ د اوپینین ماینینګ په اړه سویو. اوپینین ماینینګ فرضاً په سوشل میډیا باندې یو د پروډکټ په اړه خلک اوپینین راټولي د یو کمپنی صحیح سو نو په هغه کې د دغه ټولز انتخاب کړي و چې لیټیسټ د دې څخه اضافه هم نور شش ټولز ته دلته یو ریویو غوندې ما راخیستل لکه NLTK چې په پایتان کې دا لایبرری کاریږي صحیح سو دا کم کارونه تاسو چې کله ټولز ګوري د ټولز مقابل کې ورته ګوري چې دای کم عملی اجرا کولای شي فرضاً ټوکنایزیشن دی کولای شي ټوکن لکه مخکې چې موږ تاسو ویل لغاتونه په جمله کې راته جلا کې سټیمینګ کولای شي پارت اف سپیچ ټګینګ کولای شي پارسینګ کولای شي سیمنټیک ریزنینګ یا د جملو معناوي سره مشابهت کتلای شي صحیح سو. فرضاً په جاوا کې اوپن NLP دی او کور NLP ټولز لرو نو مختلف ټولونه دي تاسو هم سرچ ور باندې وکي صحیح سو. دا خو زیاتره ټیکست بیس موږ ته خبرې کو وایس هم کولای شو چې موږ ته یو اډیو څنګه
پروسس کو صحیح سو د هغه په باره کې هم ځینې ټولز دا خوبایي لري یا دا فرضاً وړتیا لري چې د انالایز کې مخکې هم موږ تاسې د نېچرل د NLP په اړه د دې استعمال وایو خو په لنډو ټکو کې داسې وایي چې دا د ماشین ټرانسلیشن لکه ګوګل ټرانسلیټر چې موږ تاسې لرو انفارمیشن ریټریول چې دا یو غټ فیلډ دی صحیح سو چې څنګه فرضاً موږ تاسې معلومات ترلاسه کړو لکه په سرچ انجنونو کې صحیح سو سنټیمنټ انالایزز خصوصا په سوشل میډیا کې فرضاً د یو چا پوسټ وکړي دی غواړي د هغه سنټیمنټ یا ایموشنز د خلکو د معلوم کړي چې څوک خوښ دي دا څوک خوښي څوک بد جن راځي د پوسټ سره لکه لایک او ډیسلایک چې موږ تاسې لرو فرضاً انفارمیشن انسټرکشنز دي کوېشن انسرینګ دا هغه عمومي ساحې دي د NLP دا چې نن ورځ ډېر استفاده ورڅخه کېږي ځینې مثالونه چې ما سرچ کړم ما غوښتل چې داسې مثالونه پیدا کړم چې موږ ورباندې په هغه سره حیران سو نو یو دوه درې مثاله ما داسې پیدا کړه اوس لکه لایوکس اپ چې دی دا یو د ډیسیبل پیپل لپاره جوړ شوی دی یا د په اصطلاح د معیوب خلکو لپاره جوړ شوی دی صحیح سو په دې کې دا یو نفر فرضاً چې خبرې نشي کولای صحیح سو دی به څنګه وکولای شي چې د خلکو سره کمیونیکیشن وکړي دا اپس یو چا جوړ کړی دی خپل لور د لپاره خو بیا وروسته دا 15 ژبې دې ته اضافه شوی دی ساينال چې دی یو بل اپلیکیشن دی دا بیا د کڼو د لپاره جوړ شوی دی چې هغه څنګه کمیونیکیشن وکړي ګوګل ټرانسلیټر ډیر جالب د ټول دی چې په دې کې د دنیا تر څلو زیات ژبې په دې کې ستا چې د یوې ژبې الفاظ بل ته ترجمه کړي ایرکرافټ مینټیننس سیستمونه دي فرضاً یو طیاره کې مشکل راسي ته خو نسې کولای چې یا پیلوټ نسې کولای چې د مستري سره کچېرې هلته نه وي ورسره یا مستري دونه توانایي ونه لري ټیکنیشن چې ورسره دی نو د ایرکرافټ مینټیننس یو ایکسپرټ سیستمونه جوړ کړي دي چې هغه فرضاً د هغه اتومات بیا د پیلوټ ته یا هغه چې کوم خلک دي په طیاره کې هغه ته میسج ژر جنریټ کړي ورته وایي چې په طیاره کې دا مشکل رامنځته شوی دی تاسې فرضاً خوا مه بدوئ یا فرضاً که د مینټیننس ځینې دغه وي دی به میسج ورته ورکوي نو دا چې وه د NLP په اړه ما ځینو موضوعاتو ته اشاره کړې وه خدای دې وکړي چې تاسو ته په زړه پورې تمام شوي تاسو کولی شئ چې نور معلومات پر انټرنیټ باندې سرچ کړئ او ما مخکې هم درته ویله NLP چې دی یو پراخه فیلډ دی ستاسو څخه یو سیمسټر کېدلی شي چې تاسو څخه کار وغواړي چې تاسو زده کړه په دې کې وکړئ چې بیا عملي کار کوئ د هغه لپاره هم ډېر وخت بیا ضرورت شته مننه د توجه څخه ډېره مننه نوري صاحب ډېر په زړه پورې معلومات په ډېرې څه موږ هم زده کړه ډېرې څه ما خپله رایاد کړل کله چې تا NLP باندې بحث کوئ ځینې شیان وه چې واقعا زما خپل سفر خاطرې راته یاد کړلې زه به یو کیسه درته وکړم چې دې هم خسته نه شي ځینې وختونه به زه د داسې خلکو سره مخامخ کېدلم چې په هغه ژبه باندې ما خبرې نه شوی کولی وایي په جرمني کې په روسي ژبه باندې په اسپانوي ژبه باندې نو د نیچرل لانګویج پروسیسینګ یو ډېره ښه خاطره دا وه چې ما به ګوګل ټرانسلیټر راواړوئ یو خو دا دی چې ته ټایپ کې بل دا دی چې ګوګل ټرانسلیټر د دوه نفرو ترمنځ کنورسیشن هم کولی شي جوړ کړي دوی خواوې راځي که چېرې تاسې ګوګل ټرانسلیټر وګورئ په هغه کې کله چې ته خبرې کوې مثلا زه په انګلیسي خبرې کوم هغه بل نفر ته اتومات په اسپانوي ژبه ویل کېږي دی بیا خپله چې دا خبرې شروع کړلې اسپانوي باندې خبرې کوي ما د په انګلیسي باندې کېدلې نو دا زما لپاره د نیچرل لانګویج پروسیسینګ هغه یوه تجربه وه چې تاسې کله خبرې په دې باندې کولې په دغه عین وخت کې ما ته راپه یاد شوله نو ډېر مثالونه شته واقعیت کې وه خصوصا موږ مخکې هم د لیدونکو سره په دې باندې خبرې کړې دي چې موږ په افغانستان کې خورا ډېر مارکیټ دې دپاره لرو تر اوسه پرې په هېڅ شي باندې کار نه دی شوی موږ په هر بخش کې کولی شو کار وکړو زموږ دغه معلومات چې موږ ستاسو سره شریکوو دا فقط داسې دی لکه موږ چې ستاسو پر مخ باندې یو دروازه خلاصوو بیا چې تاسې پوه شئ اصلي د داخل څخه چې په دغه ټاپک کې کم موضوعات شته څونه زه مخته پکې تللی شم نو په دې باندې کار کولی شي نو زه راځم که چیرې څوک سوال لري نوري صاحب زموږ سره راسره دی په خپل موضوع باندې دی کولی شي ستاسو سره معلومات شریک کړي که چیرې څوک سوال لري مهرباني خپل سوالونه وکړي ښه نو
کېدلی شي نوري صاحب تر هغو چې دې سوال کې یو ساده مثال په افغانستان کې اوس په کم بخش کې موږ کولی شو نیچرل لانګویج پروسسینګ خصوصا یو مثال کېدلی شي موږ سوشل میډیا یاد کړو سوشل میډیا کې وګورئ ډېری ځکه موږ مخکې ویل چې نیچرل لانګویج پروسسینګ چې دی هغه د یو انسان د ژبې د یا د لیکلي ټکسټ څخه هغه فلوئنسي چې پکې کې ده چې د څه وایي هدف یې د لیکنې څخه څه دی هغه څخه موږ ته هغه ریزلټ راوباسي. اوس په افغانستان کې که چیرې موږ وګورو په کم بخش کې ډېر تاسې د دې دغه لیدلی سي که څه هم کېدلی سي په هر اړخ کې د دې ضرورت وي اوس فعلا چې کوم څه روان دي په افغانستان کې په کم بخش باندې ډېر موږ اپلای کولی شو. واقعیت سي لکه تاسو چې اشاره ورته وکړه سیم صاحب نو پر سوشل میډیا باندې ځینې وخت موږ ته د دې په اړه ډېر تحلیل کولی سو چې لکه نن ورځ چې موږ ته په افغانستان کې دا حالات روان دي صحیح سو او بل شی دا دی دا د یو ریسرچ په شکل هم موږ ته کولی سو چې ډېر استفاده وکړو خصوصا پر سوشل میډیا یا د لرنینګ په فیلډ کې هم کولی سو فرضاً د وایس څخه استفاده وکړو چې د هغه خلکو لپاره فرضاً چې دوی مشکلات لري نه خصوصا د انګلیسي ژبې څخه پښتو ته ترجمه لکه مخکې چې تاسو ویل صحیح سو ځینې ښه موضوعات ستا پر انټرنیټ باندې خو څوک هغه تعقیب کې نو ځان نسو ورباندې پوهېولی صحیح سو نو چې د هغه ساوند څخه موږ ته بیا داسې استفاده وکړو چې موږ ته ژبې ته د ټیکس په شکل ترجمه سي یا په اصطلاح د په ویډیو کې موږ ته سب ټایټل غوندې راته ښکاره سي هم غټه خبره ده. نو دا یو مثال زما په فکر کې خو سره علي مثالونه خې ډیر دي مثالونه خو ډیر دي په هر بخش کې مثالونه لرو. نوري صاحب یو سوال ما ته بل پیدا سو کېدلی سي په دې کې د لیدونکو ځینې سوالونه هم حل سي. ځینې وختونه خصوصا موږ چې د ټکنالوژي سره ډیر نوي یو پر ځینو اصطلاحات باندې موږ یو څه کنفیوز سو. ځینې وختونه څوک وایي چې نیچرل لانګویج پروسسینګ ځینې بیا وایي چې ټکسټ ماینینګ نه دلته ځینې فرقونه کېدلی سي وجود ولري. تاسې لیدونکو ته ویلی سي چې که چیرې یو څوک د نیچرل لانګویج پروسسینګ څخه خبرې کوي او یا هم د ټکسټ ماینینګ څخه خبرې کوي دې دواړو ترمنځ به توپیر څه دی؟ ټکسټ ماینینګ خپله د NLP یو حصه ده اصلا که چیرې صحیح سو ټکسټ نو څنګه ټکسټ موږ ماینولی سو اصلا موږ ویب ماینینګ هم لرو لکه مخکې ما مثال اوپینین ماینینګ ورکړي نه نو ټکسټ ماینینګ په ډاکومنټونو کې کولی سو لکه ښه مثال یې مخکې موږ ته د سپیل چک دا وکړي صحیح سو یا سمرایزیشن چې موږ ته کوو فرضاً ډېر ټکسټ ورکو د هغه کمپوزیشن کو د هغه څخه یو سمری راوباسو صحیح سو نو دا یو خبره یو مثال د ټکسټ ماینینګ دی. نو ټکسټ ماینینګ داسې وایي چې دا خپله یو ډول NLP دی خپله چې کارېږي. ډېر ښه یعنې نوري صاحب په دې معنا باندې چې ټکسټ ماینینګ موږ خپله په ټکسټ کې ځینې پیټرنونه راپیدا کوو واقعیت دی او ځینې پیټرنونه موږ مشخص کوو چې دغه پیټرن یا دغه لغاتونه یا دغه ته ورته لغاتونه کې څوک استعمالي هغه موږ ته راپیدا کړي او نیچرل لانګویج پروسسینګ خو نه دی چې موږ په خپله د یو جملې معنا او مفهوم او هدف دغه څخه راایستل همدغه رقم کوو. ډېره مننه نوري صاحب. زه فکر کوم چې کومه خاصه پوښتنه تر اوسه پورې لیدونکو نه ده کړې یوز کیسونه به هم خورا ډېرې ما هم ځینې لیدلي دي په اوسني صحت سیستم کې موږ تاسې کولی سو ډېر زیات د دغه انټلیجنټ سیستمو څخه ډېر زیات کار واخلو په نورو بخشو کې تجارت کې په هر بخش کې موږ کولی سو. څخه یو مثال چې نوري صاحب ویل اوس تاسې وګورئ چاټ بوټونه ډېر مشهور دي تاسې مخکې اشاره ورته وکړله. اوس فرضاً زه یو کمپنۍ ټیلیکام کمپنیان راواخلي هر دقیقه کې یو څوک زنګ ورته وي بیا هغه منتظر وي چې ته ودرېږه دی پلا آنلاین سي څه وکړي او بیا اوس تاسې وګورئ دغه کوم شبکې چې موږ په افغانستان کې لرو افغان سیم د اتصالاتو روشن دا دي ته اوس که چیرې زنګ ورته وایې 2 ساعته به ته دلته انتظار یې چې دی پورته کړي بیا چې پورته کړي بیا په ژبه نه سره پوهېږي. ولې که چیرې موږ خپل د ژبې دپاره کار وکړو نیچرل لانګویج پروسسینګ الګوریتمونه او هر څه ټرین کړو د دې دپاره نو که بیا موږ په اسانۍ سره کولی سو یو چټ بوټ لایف سیستم سره مخامخ سو هغه څخه چې هر څه سوال کوو موږ ته په یوه دقیقه کې خپل سوالونه چې هغه راته جواب کوي کوم پیکیج غواړو څه غواړو که مشکل لرو بیا خاص مشکل چې دی بیا د کسټمر ته داخلي. تاسې په زه لیدونکو ته ځینې مثالونه د دې وایم تاسې که چیرې اوس ولاړ سئ ماک بوک دغه وګورئ ویب سایټ وګورئ
الته د ډیر ست دا یو مثال درته وایم چې چیرته تاسو اپل کمپنی ویب سټ ته ورسي سمدستي یو چټ بوت سره انلاین کې ډیر نور زیات کمپنیان نور هم شته تاسو فقط خپل سوالونه ځنې کوئ دغه جوابونه لکاین یو انسان چې درته ناسي یو هیومن هغه سوالونه درته جوابوي. نو نوري صاحب دا خو ډیره غټه موضوع ده لکه تاسو چې ویل به خېډيري خبرې باندې کولای سو دا چې زموږ نو یو بل پریزنټیشن هم پاتې دی رحیمي صاحب راغلی دی دا په لوازه دي څخه پښتنه نه کوم د خپل ورته معرفي کوم. نو ډیره زیات مننه تاسو د زحمت څخه چې تاسو زموږ سره همکاري وکړه پریزنټیشن مو ورکړي ان شاء الله انده کې بیا همکاري د زموږ د ګروپ حال غړي یاست. مننه د توجه څخه مو سلامت اوسئ جوړ اوسئ خوشاله اوسئ مننه. لیدونکو ډیر زیات خوشاله یم چې په دغه بحثو کې په افغانستان کې موږ د لومړي ځل لپاره برخه خو د شروع ده هیله لرم چې زموږ نور ملګري پوهان په دې بخش کې مسلکي خلک زموږ سره یو ځای سي په خپل ځینې داسې بحثونه شروع کړي دا به زموږ د دغه خشر د لپاره چې هغه ټیکنیکل خلک دي دغه د لپاره به یو ښه چانس موږ په هر بخش کې اوس خصوصا په سیاست او په نور بخشو کې خورا ډیر دغه پروګرامونه لرو خو په دغه بخش کې نور لودي چې موږ د دې شروع کړی دي ان شاء الله مخته بزو. نور مونږ انتظار وم رحیمي صاحب راته انتظار دی زموږ سره سره دی رحیمي صاحب د بلنه ورکو چې اوس نو پر ایمیج پروسسینګ باندې خبرې سره وکړي. تاسو که زموږ اجنډا ته فکرې موږ په عموم کې ای آی یا ارتفیشل انټيليجنس راخستې وو چې هغه کې موږ لومړی سر کې چې هغه تر ټولو غټه کټګوري ماشين لرنینګ او بیا په ماشين لرنینګ کې ولاړو داخل ډیپ لرنینګ ته چې سیدې خور په هغه باندې پریزنټیشن ورکړي. په ډیپ لرنینګ کې بیا ورسته بیا یو بل برخه ترالو چې نېچرل لانګویج پروسسینګ اوس راځو یو بل مهمه برخه ته چې ایمیج پروسسینګ دی چې کمپیوټر ساينس کې دا یا په دغه انټيليجنس سیستمو کې دا خورا ډیر مهم دی چې موږ پوسو چې ایمیج کمپیوټر ته څنګه راځي څنګه ریپرزنټ کیږي او به د دې ایمیج څخه کوم معلومات موږ ترلاسه کولای شو او سیستم څنګه سمارټ کولای شي. تاسو د دې څخه ځینې مثالونه تاسو په فیسبوک باندې لیدلی چې ځینې وختونه ځینې عکسونه چې هغه د دې د پالیسي خلاف کله چې تاسو پوسټ کې سمدستي یادم او یا هم هغه یو رقم بلر سي څوک نه سي لیدل یا ځینې وختونه کچېری پر ځند جنگ صحنه یا ځینې نوري صحنه هغه تاسو اجازه سوال چې دا شي کته چیرې ویني نو کېدای شي یو بد احساس تر پیدا سي نو بیا کچېرته کنفرم کې به په هغه صورت کې د اجازه درکې. نو دا ټول هغه چې نن ورځ پریزنټیشن کچېر تاسو وګوري په دې کې تاسو پیږي چې یو ایمیج په کمپیوټر کې څنګه پروسس کیږي دغه څنګه کمپیوټر زده کړه کولای شي او پرغه د لپاره موږ کم کارونه کولای شو. رحیمي صاحب راغلی دی زه به سټوډیو ته بلنه ورکم. رحیمي صاحب په خیر راسه. Assalamu alaikum Mr. Saeem Saab, thank you for inviting me to the online stream. As I have mentioned previously, I will have my talk in English. I'll present it by English language because of the technical difficulties that I have with finding specific and correct words for the technical terms in regards of this topic that I have. I hope you can hear me. رحیمي صاحب ډیر زیات مننه. رحیمي صاحب غوښتنه کړې و چې موږ کسان رحیمي صاحب خپل د پښتو ژبې یو دغه ډیرو خلکو څخه دی چې ډیر غواړي په پښتو باندې وژغوري او ډیر هغه سوچا د پښتو لغاتونه وکړي. بیا زما غوښتنه وکړله چې ځینې لغاتونه لا تر اوسه پورې موږ په پښتو کې د کمپیوټر ساينس نه لرو نو که زه چې خبرې کوم ډیرې په زما د انګلیسي لغاتونه نو بیا د دې شی چې زه بيخي په انګلیسي باندې خبرې وکړم او موږ په کمپیوټر ساينس کې ماشاالله یا په دغه مسلک کې شرط څوک دی هغه اکثریت مشتس په انګلیسي باندې پیژو نو ما ورته چې کوم ستونزه نشته. رحیمي صاحب تاسو سره په انګلیسي باندې خبرې کوي بیا هم کچې ضرورت په کوم بخش کې وو تاسو پښتنه ځنې کول یا په انګلیسي نه پیدالاس به د کولای شي برته پښتو تر اسه پښتو باندې جواب درکړي. رحیمي صاحب یو څه مو आवाज بند کړي خو بیا هم موږ په تمه یو چې تاسو دا ډېر مهم پریزنټیشن ته غوږ ونیسو او ډېر څه زنیز لاک. مهرباني رحیمي. Thank you very much. I hope now it's clear. The sound quality. What about it now?
Can you hear it clearly, my sound? Yeah, it's working. Okay, great. So thank you. Please share my screen, the presentation. I'll begin. رحیمي صاحب اوري یا Yes, of course. فکر کوم چې څه مشکل ولري رحیمي صاحب ځکه تصویر ملا تر اوسه پورې حرکت نه لري ولې اواز مو سیری. Okay, I will stop my webcam because of its quality is also poor. So just share my screen. Okay, مهرباني رحیمي صاحب. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi wahdah wa salatu wa salamu ala man la nabiyya ba'dah. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum everyone out there again. First of all, thank you for watching our live stream till now. I hope you all to be happy, healthy, safe and secure. As now it's my turn to talk, and I will talk about digital image processing. So I very much welcome you all to stay with me along this final topic of today, and I hope you people get something useful out of it. Well then, okay, great, so let's begin. Before diving deep into the topic of digital image processing, let me introduce myself. My name is Nasir Rahimi. Since the past 9 to 10 years, I have spent most of my time on learning and working with web technologies, both front-end and back-end. As I have worked and developed some small to medium-scale projects, I'm also an instructor of computer science subjects, specifically software-related subjects. And in the past 6 to 7 years, I have taught programming languages, frameworks, design patterns, data structures, algorithms, software engineering, databases, and other software-related sort of things. So that's me. And if you want to contact me, you can find me by my username MNRAFG at the following social media and other platforms: GitHub, FreeCodeCamp, CodePen, HackerRank, LinkedIn, Twitter, Facebook, and Codecademy. So I'm happy to help if anyone is interested in contacting with me. I'm ready to help you. I will appreciate it. Great. So now let's talk about the digital image processing, or DIP. The topic that I have chosen or is assigned to me is digital image processing, and I will talk about it. First, let's start by, as usual, it's my habit of teaching new things by first analyzing and describing the term itself. So we know it's also called the terminology, and always remember that to understand and learn something that you are new to, going for the terminology first is a fundamental step in your learning journey. So we will begin with describing the digital image processing. We'll analyze this phrase and describe every term separately, and then we will talk the whole digital image processing kind of thing, okay? So first, I want to begin with the image, the midterm, to describe it, what the image means. So here we have, and we can see that the word, we also have the word imitate in English, but the word image is from the Middle English. So, sorry. So the word image is borrowed from Old French, and it is originated from Latin, from the imago of Latin, which means, I think it means similarity or likeness or a copy of something. So whenever we see an image, it actually represents something that exists in our real world or life, maybe physically, or someone can think of it. So that's what the term or the word image means.
but it could be better if we have a little formal definition for the term image. So in the next slide, here we have a little bit of a formal definition for the term image. And we can say that, in that case, we can say an image or a picture is an artifact. Well, then what does an artifact means? An artifact means it's something natural. It is a human-crafted thing, okay? It isn't, it isn't something natural. It is a human-crafted kind of thing. It's something that's been created by someone or using some tool or device like a camera. Okay, so what is it used for? We should also talk about this, that what is the purpose of an image? I think everyone know what is the purpose of an image, but it could be better if we talk a little bit about it, okay? So an image is used for describing something similar that physically exists or someone can think of it, okay? It isn't always like this, that we will have just the images of something physical or an object or a person that in the real world we can see or touch. There are ideas which people are drawing by the forms of images they're representing or uploading into internet. So it could be a physical object, or it could be something that someone can think of it. And it is helping us to feel or see how it looks like. For example, if we have an object far away from us that we cannot see, how we can feel how it looks like. The only way that we have is through an image of that object. If we have an image of that object, we can clearly feel that how it looks like from a close range, okay? So that's how an image is working in case of the purpose, what is it used for. Also, we can say it is recording a visual perception of an object or the visual appearance of an object. So it really is very important in our lives. Next, we will talk about a little bit scientifically understanding the image, or if we want to study something or bring something into the field of science, as technology is a product of science, and we are using technology for processing and capturing images, so we should find or set a mathematical formula for the image. And here you can see that we have an image, and you can see the squares that the image is being divided on, and these are called pixels or pills. I think most of you guys will know these things and understand it, but it could be better if we describe it this way. So we are, an image may be defined as a two-dimensional function, f, which accepts a function of x and y, which accepts x and y, okay? So what are the x and y? The x and y are spatial plane coordinates that the amplitude of f at any pair of coordinates x and y is called the intensity or gray level of the image at that point, okay? So if we choose a pixel from this image that you can see, we can reference it through a coordination system that you know from the basic math by using the x and y axis values. And what it is representing, what is it has within it, the pixel or the square, is a color. It's representing a color. And that color, we can say, we can call it the intensity or the gray level of the image at that point, okay? So that's how mathematically or scientifically an image can be described. After that, we will talk about, we will start and begin the first term, digital,
what does a digital means? You know, we are hearing digital watch, digital petrol station machines that are used for getting fuel to our vehicles from petrol stations and the fuel stations. So the digital means, actually the word digital or the term digital is taken from digit, which means digit, you know, digit is a number. So digital means numeric, or we could say that actually it's an adjective, and it's pointing to something which is dealing with a form of digital data or signals. We have a data expressed, if we have a data expressed as a series of the digits 0 and 1, as computer science people know, we have the binary numbering system in computer science, which is just containing 2 digits, and they are 0 and 1. So we are also calling it binary in a more technical and computer science friendly term, which typically represented by values of physical quantity. What does that mean is, in binary, we can convert numbers from other systems, like from decimal or hexadecimal to a binary form or a 0-1 form, and vice versa. It's working from the both sides. So it actually is representing, it could represent a physical quantity, such as an RGB color, a hexadecimal color value, or a voltage, or a magnetic polarization, we could say. Now, as far as we know, both image and digital terms, let's put a step forward and talk about digital images, because we know the 2 previous terms, both image, as we have discussed first, and then we have discussed the term digital. So we know both of them. So now let's talk about what these 2 terms together means. If we bring them together as digital image, what is the actual meaning now? So in that case, we are talking about, whenever we are talking about the digital image, by considering from a past slide where we were talking about the image itself in a more scientific and mathematical form, as we said, the variable x and y are spatial plane coordinates. So now if x and y are the intensity values of f, that function that we mentioned previously, whenever these are all finite discrete quantities, then we can call it a digital image, which means that if we have all the x and y values with the result of the function, which should be a color or a value, when all the values exist in a discrete quantities, then it's called a digital image. Now that we understand the term digital image, why not find a place for the term processing? Because in our presentation, as it also is part of the title for this topic, the processing, I think we have a slide for that as well. First, I was thinking to not create one for it, okay? But then I thought, well, then it could be better if we have a slide for processing, because it's part of our presentation title. So now processing also is an easy term, and most of you know that. The term processing in computing means operating on data or subjecting it through a series of actions. So we have a data and we want to operate through this data, and for achieving some specific results. We could also call these operations and actions algorithms, as many computer science people know what an algorithm is. So processing a data through
a series of actions or operating on data is actually called processing in computing or in the field of computer science. And remember that when we are processing digital data, and now we know that what digital means, okay? So it is possible to process it manually without a computer, but it will be hard, complex, and costly and time consuming. So to process it by an efficient and cost-effective manner, we should do it through a digital computer. So then it could be very effective, very quick and fast. So that's why we need a computer for performing processing or operating on digital data. So now let me ask you a question. What do you think or know about how many images or on daily basis are captured using different devices? For example, smartphones, digital cameras, CCTV cameras, or even drawn by artists and then transformed into a digital form. Do you know? Well, then let me tell you. There are more than 40 billion images created on daily basis, I mean every day, okay? Digital images. So it's a big number, isn't it? What do you think about the annual value of it? It could be very huge number. It adds up to more than 14 trillion photos per year, okay? So much more conservatively, we can say if only 1 billion people in all over the world have cameras or phones and take less than 3 photos per day or 1,000 pictures per year, then it could be still 1 trillion photos captured every year. People are uploading billions of images into internet daily. It is a lot of data and it contains so much information, but how to extract and organize it? You know, there are lots of images out there in the internet, and the companies like Google and Facebook have storage for that, and they are storing these images with them, and it contains so much useful information. But the problem is how we could extract and how we could organize the information that's been embedded within these images. The answer for that is that through digital image processing. Through digital image processing, a supercomputer can analyze and extract and organize information from tens of millions of images per second. Think about it. If we have a supercomputer and there are billions of images, our supercomputer can help us by digitally processing these images to process millions of these images per second. So it could be easier to process all these images and extract useful information and organize them or store them in databases to later use them for other purposes. So now that we know about digital image processing, all the 3 words or terms, so we should talk about digital image processing, or the phrase itself as a whole. The output of most sensors, we could say, or we are saying sensors, that's also called cameras. What these sensors or cameras are doing, they are capturing images, okay? But the images captured by these devices are in digital form. So the digital image processing means we have an image in a digital form and we are using a computing power or a supercomputer. It isn't necessary to, it is not impossible to process an image digitally
or using a computer without having a supercomputer. If you don't have a supercomputer, which there are very less people that have access to supercomputers, so it isn't a problem. You can use your own personal computer to process an image, a digital image. So it's also possible. So the field of digital image processing refers to processing digital images by means of a digital computer. And that's all what it is. So next we have other use cases of digital images. As we have mentioned previously, that digital images are processed for different purposes. So now we are talking a little bit about the use cases or the purposes what digital images are processed for. For example, computerized image editing. We have so many image editing software out there or applications. Like, for example, the most famous one we could mention here is a Photoshop that we can use for editing our digital images. We can alter every aspect or many aspects of our images. We can enhance them. We can crop them. We can cut parts of a digital image and make them separate images. So correction, enhancement, denoising, or noise reduction. If an image contains a noise or a blur, we can reduce it. We can enhance it. The other use case could be medical image processing for diagnostics assistance. For example, we have X-rays, we have MRI scans, we have CT scans, ultrasound, and etc. in the field of medical science that medical doctors are using for their patients to test and study the body of the patient if it contains if it has a disease. So the third use case we could talk about here could be the space image processing. You know that there are people who are doing research on space, and they're getting images from the Hubble and through their ground-based telescopes. Then those images can be processed by using digital computers to get results from those images and study the space for future, what we can use it for and how to use it for. So that's how it works. And we also have industrial applications like product inspection and sorting, like Amazon and other e-commerce websites may use. Also, digital image processing can be used for biometrics that most of we nowadays know what it is and how it works, like a finger, face, and iris recognition for identifying a person or people. Also, remote sensing or processing images from an aerial and satellite sources. So all these and other, also there are other use cases. I haven't written them right in here. You can find them in the internet. So that is what digital image processing is used for. Finally, we should talk about how digital image processing or DIP works. There are two phases or two steps. The first step is image sensing and acquisition, which actually means capturing an image or getting the image. That is the first step. We should get the image. And the second step is image sampling and quantization, which means digitizing the image or converting the image into a digital form. So these two steps are included in the digital image processing. The third step that I didn't mention here is the actual algorithm that there are many algorithms. I didn't mention them here because it's, you know, digital image processing is a broad topic.
and it was hard for me to make it such small to fit in this little time period. So I just brought some common concepts for you guys. So it's just an introductory level presentation. So there are many algorithms out there which are used for processing the digital images and extracting informations. As Mr. Sahim will have a presentation and a practical hands-on session tomorrow, inshallah, I think, by the name of image classification using TensorFlow and machine learning. So that is also the image processing. So these are the fundamental steps. We should have an image through a sensor or a capturing device, and that is called image sensing and acquisition. And the next step is sampling and quantization, or we are making it digital, and then we are processing it through a series of operations and actions or algorithms to get a specific results from that and organize and store them later in a database or whatever storage mechanism you have there. So that's my presentation. I was trying to, we have a reference at the end that I have used for a few slides, and it is a digital image processing 3rd edition. It's a book, textbook written by Rafael Gonzalez and Richard Woods. You can find it in the internet, so you can search for it and you can buy it. It's a great book, and I think the 4th edition of this book is also released, so you can search for that. It is a very useful book, and the whole digital image processing is described very well in that book. So thank you, and if you have any questions, I'll be here for your questions to answer, and that's not a problem. If you want to receive your answer in Pashto, I'll talk in Pashto, but your question can be in English or Pashto. That's not a problem. So it's over, Mr. Sahim. Can you hear me? Are you there? یا ډېره مننه. زه دلې یم، په انګلیسي او پښتو مې سره ګډه کړله. زه بلې زه هم دلته یم. ډېره زیاته مننه رحیمي صاحب چې تاسې خپل ډېر ګټور معلومات د لیدونکو سره مو شریک کړله. واقعا چې ډېر زحمت مې ایستلی و. تر هغو چې ما د لیدونکو څخه غوښتنه کړې ده که چېرې څوک کوم سوال لري کولی شي دی چې زموږ سره هغه سوالونه شریک کړي او موږ یې تاسو سره شریک کړو. رحیمي صاحب، په اوسني وخت کې یو څو داسې عملي مثالونه چې موږ دلې په افغانستان کې کولی شو د ایمیج پروسسینګ څخه استفاده وکړو، هغه به کم وي. تاسې پر ځینو یوز کیسو باندې که چیرې خبرې وکړئ. سیم صاحب، زه به نورې په پښتو خبرې وکړم ځکه چې ما تاسو ته ویلي او مشکل هغه و چې هلته موږ هغه دغه درلودل بعضې ټرمز او ما ته سخت و چې د هغه پښتو معناوې پیدا کړم. لکه موږ تاسو مخکې هم په دې باره کې بحث کړی و چې دا په دې خاطر هم ښه دي تر څو هغه د پښتو ژبې ادیبان چې ډېر کار یې و پښتو ته نه دی کړی. یو خو هغه مخکیني ادیبان دي چې ډېر زیار او زحمت یې ګاللی دی، یو د اوسني چې کوم کسان دي، ځکه زموږ د ټکنالوژي په برخه کې ډېره ټرمینالوژي چې د هغه داسې پاته ده چې موږ نسو کولی په پښتو د هغه لغاتونو معناوې پیدا کړو. نو په دې خاطر موږ دا پریزنټیشن په انګلیسي باندې وړاندې کوي تر څو د دوی لپاره هم یو په اصطلاح هنټ سي چې ورفکر سي چې دا شی ضروري دی. نو دا چې زموږ کتونکي اکثریت پښتانه دي، پښتو پوهېږي، نو موږ په پښتو باندې جواب ورکړو. تاسو چې پوښتنه وکړله چې په افغانستان کې د ایمیج پروسسینګ یوز کیسونه چې چیرې یې کولی سو استعمال کړو، ډېر زیات دي. موږ تاسو کولی سو فرضاً په امنیتي برخه کې کار ځینې واخلو.
د جرایمو د مخنیوي په برخه کې، د مجرمینو د پیژندګلوۍ په برخه کې دا رقم موږ تاسو کولای سو چې په دغه کې خو طبي او صحي برخو کې خو هغه دي استعمالیږي. موږ چې کوم یوز کیسونه هلته بحث پرې وکړي، دغه اکثریت ماشینونه یا ډیوایسونه په اکثریت شفاخانو کې موجود دي او استفاده ځینې کیږي. نو که ډیجیټل ایمیج پروسسینګ نه موجود، دا د نن سبا چې کوم پرمختللی نړۍ ده او خاصتا د طب او په صحي برخه کې چې کوم کارونه ممکن دي، کېدلای شي څومره ژر یو د مرض په اړه تشخیص وسي، وپېژندل سي، دا به ډېره مشکل او ډېره ګرانه وي. نو په ډېرو برخو کې موږ کولای سو استفاده ځینې وکړو. بله برخه ممکن موږ کولای سو لکه نړیوالو چې استعمال کړي دي، تجاران د خپلو پروډکټو دپاره استفاده ځینې وکړي. خو که څه هم موږ فعلا داسې آنلاین د خرید فروش ډېر سیستمونه نه لرو. ډېر خلک کوشش کوي د فیسبوک او د نور لارو څخه آنلاین فروشګاوې جوړ کړي دي، خپل هغه تولیدات وپلوري. نو په دې برخه کې هم استفاده ځینې کېدلی سي. او دغه رقم د ژوند په اکثریتو برخو کې چې هلته اړتیاوي په تعلیمي برخه کې، تعلیمي بخش کې مثلا یو ډېر مهم کار چې موږ زما د ډېره وخت ورته فکر و، هغه ممکن دا وي چې موږ ډېر کتابونه لرو چې هغه تر اوسه لا هم په اصطلاح پر پاڼو یا پر کاغذ باندې پاته دي. نو د دې اړتیا لیدل کېږي چې دغه کتابونه که ډیجیټل سي یا برېښنایي ډول ته راوړي، نو دا به ډېره مفیده وي. او د دې لپاره چې دومره زیات کتابونه موږ په یوه وار باندې و برېښنایي شکل ته رااړو یا څوک کمپوزي، نو دا ډېر وخت او ډېر منابعو ته اړتیا لري. نو کېدلی سي د دې پر ځای موږ یو د OCR یا اپټیکل کریکټر ریکګنیشن سیستم پر کار واچو، کوم چې موږ تاسو یو تصویر ورته ورکوو او د هغه تصویر څخه په استفاده باندې د هغه څخه ټکسټ ایکسټراکټ کیږي او لیکل کیږي په یو فایل کې موږ درلودلی سو. داسې نور ډېر مثالونه هم شته. په یوز کیسو کې موږ کولی سو بعضې یوز کیسونه چې یوزرانو سره بلد دي، لکه QR کوډ چې موږ تاسو لرو یا بار کوډونه چې موږ تاسو لرو، دغه دپاره بار کوډ ریډرز چې دي هغه هم په ځان کې دغه د ډیجیټل ایمیج پروسسینګ الګوریتمز استعمالي تر څو هغه کوډ ځینې ایکسټراکټ یا ریډ کړي. ډېره مننه رحیمي صاحب، واقعا ډېر په زړه پورې معلومات وه. هیله ده چې زموږ هغه مسلکي لیدونکي چې اوس موږ ویني او یا غواړي دې مسلک ته راسي، ستاسو معلومات څخه ښه استفاده کړي. ډېره زیاته مننه. زه په دې بخش کې نور کوم سوالونه هم زموږ سره نه دي شریک سوي، نو دا چې خپل وخت به موږ ته راکړي، ډېره زیاته مننه رحیمي صاحب. کور ودان مننه. زما خو اصلا کې هڅه دا وه چې زه دغه پریزنټیشن په داسې شکل سره جوړ کړم چې یو ډیمو هم ولرو، تر څو دغه په جاوا سکرپټ کې ما کوشش وکړی چې یو څه کوډ ولیکم تر څو موږ د یو ایمیج هغه پکسلونه او د هغو رنګونه ایکسټراکټ د یو ارې په شکل سره بیا بیرته په یو بل پروګرام کې هغه رینډر کو. خو دا چې د وخت کمښت و او زموږ خپل کارونه یو څه سره ډېر وه، او بل مې د OCR یا اپټیکل کریکټر ریکګنیشن غوښتل یو مثال یوزرانو ته دغه لیدونکو ته وړاندې کړم، نو ونه توانېدلو. انشاءالله په آینده کې خو زموږ پلان دی چې نور هم دغه خپلو سیشنو ته ادامه ورکړو. د دوی ټولو څخه مننه چې زموږ پریزنټیشن یې وکتی، او سبا هم انشاءالله زموږ د دغه ایونټ آخري ورځ ده، دوی دې نه هیروي، اجنډا دې وګوري، د هغه مطابق به انشاءالله زموږ د سبا ورځې پلان او پروګرام هم مخته ځي. نو د دوی څخه هیله کوو چې سبا هم زموږ دغه لایف سټریم را سره تعقیب کړي او ویې ګوري. مننه. کور ودان سیم صاحب. خوشحاله اوسئ. ښه وختونه درته غواړم رحیمي صاحب، ډېره زیاته مننه. رحیمي صاحب څخه ډېره زیاته مننه. لکه څنګه چې رحیمي صاحب یادونه وکړله، موږ به سبا د ایونټ په اخر ورځ باندې ځینې عملي کارونه تاسو ته وښیو چې په دې کې موږ یو پریزنټیشن پر ټینسر فلو باندې لرو چې څنګه کولی سو ډیپ لرنینګ کې عملاً موږ ایمیجونه کلاسیفای کړو، عکسونه د کلاسیفای کو په مختلفو کلاسو باندې وویشو. نن هم سیدې په دې باره کې یو څه کار وکړي، خو هغه پر یو انټرفیس باندې. موږ غواړو چې هغه څوک چې ډیولپران دي، پروګرامران دي، سافټویر ډیولپ دي، دغه دپاره
خپل په کوډ کې هغه الګوریتمونه ټرین کو موډلونه ټرین کو په ټنسر فلو کې هغه ته ډیټا سیټونه ورکو او د ډیټا سیټو څخه موږ خپل ریزلټس یې واخو چې بیا وروسته هغه ټیسټ کو ایوالویټ کو نوي تصویرونه ورته ورکو چې ترڅو هر تصویر موږ ته کلاسیفای کړي چې دا تصویر د څه شي عکس دی. نو د یاد یې مباسي سبا د خیر زموږ سره اوسېږي. بل یو ډېر مهم پریزنټیشن چې نظر محمد به راځي هغه کمپیوټر ویژن باندې خبرې کوي چې څنګه همدغه کلاسیفیکیشنونه بیا موږ عملاً په ځینې پروژو کې استعمال کو. هغوی خپله یو پروژه هم جوړه کړې ده، تاسو ته به وښي. نو د هغه پریزنټیشن هم سره سبا زموږ د ایونټ اخري ورځ ده، بیا به موږ اخري یو جنبندي ولرو د پریزنټیشن د ایونټ څخه. ستاسو نظرونه به هم ولرو که چیرې سبا د ایونټ په اخر کې څوک غواړي دغې لارې څخه خپل نظر شریک کړي. د یاد دې نه باسي چې موږ کولی سو وخت ورکړو، ډېرو ته به چانس برابر نه شي، خو یو څو نفره که چیرې ښه موقعیت ښه ځای ولري، آرام محیط ولري، انټرنیټ سم موږ کولی سو دعوت ورته ورکړو، سټوډیو ته وصل کو او د سټوډیو د لارې څخه زموږ د لیدونکو سره خپل نظرونه شریک کړي او زموږ د ټولنې په اړه باندې خپل نظر ورکړي. نو لنډ نظرونه که چیرې تاسو لرئ تر سبا پورې کولی شئ خپل هغه محیط چې تاسو پکې کښېنئ هغه هم ځان لپاره آماده کړي او زموږ سره شریک کړي. موږ به یو څو دقیقې وخت همدې ته هم ولرو ترڅو ستاسو نظرونه شریک کړو. نو ډیره زیاته مننه چې نن په ډیر یو اوږده بحث کې را سره ملګري واسو. پریزنټیشنونه مو ولیدل، خو زه مطمئن یم چې تاسو د دې څخه ډیره ښه استفاده به کړئ. تر سبا چې بیا ستاسو حضور ته حاضرېږو، ښه وختونه ورته غواړم. د دغې ډیرې وژونکې ناروغۍ څخه مو په امن کې غواړم. ښه وختونه ورته غواړم. ډیره مننه. سبا پر 10 بجې باندې زموږ بل پروګرام مه هېروئ. زموږ د ایونټ اخري ورځ ده او ستاسو نظرونه به هم د ځان سره ولرو. ډیره زیاته مننه. ښه وختونه ورته غواړم.